أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس. وَلِعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهدَا وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ سور عل آل عمران ایک سو چالیس نمبر آیات دی آیات کریمہ کے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام تسلدہ تاسو تط او احد کې زخم اورسه د خو تاسو د دین مخ کې بدر کې د دوه چنګ زخم کفار او تر رسولو تاسو کې اویا که سان شهیدان او کفارو کې اویا مرشيو او اویا داغه نه گرفتار شوه اڑو اڑو او الله رب العزت و دا ورځ دې مونږه اړه ورا اړه د خلق او منس کې کله د چاغه لبهي کله د چايده مقبل سره رب تو واضح دې ماقبل کیوه ولا تهينو تاسو سستي ما کو یو خپکه ګم ما هم تاسو باغالب یا کومو مینان وئ نو مخ کې داو و چې سوستي په جهاد کې مکا و او سوی کا زخمیان هم شوی پدې کې اجر دې شهيدان شوی دې کې مقام او بلنددا تکلیف در تورسه دا پدې کې تاسو ګناه نه راځي او مقامات مو بلند دي یم سس کوم قرحون قراس دلئی تاسو تزخم تا فقد مسل قوم قرهم مثلو تاکیک سرا رسدل دغه قوم تا زخم په مثل ددئی قرحا بفتح القاف اغه زخم تویکم چې ظاهر طرف نه لګیدلی بهر نه او یو قرحه ده بظم القف قرحه اغه زخم تا ویکم چې د دا دانن طرف نه لګې دلی دانن طرف نه چې زخم شي او اثر به پر راهکار شي اغه قرحه ده او قرحه چې د بهر طرف نه تلکل ایام نو دا ویلوها بین الناس دا ورځ دې مونږه اړاو اړاو د خلقو منس کې تل کل ایام بخاری شریف کے رازی حدیث دا ہرقل کے وم حدیث دے بخاری ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا ایمان نورا وڑے او دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سارا چی معاہدہ دا صلح شوی وا دے بیا پا زمانہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باز کافر ملکن طاقتو نو لکل صلح و داغه نه फायदा غستلو دمکه خلق سره جنگ بندي وشو نو نبي عليه سلام هرقل باچا دروم عظيم الروم طاقت لکل او پدرزو کې ابو سفیانم د تجارت د پارا ته لیو نو هر قل باچا ته کل ختمیلا او شه دا رسول الله صلي الله عليه وسلم دا طرف نا اغو گو تفصیلی حدیث دے ټول نویم دا یو خبر پکو نو هر قل باچا وچه دل تا سوکشته دمکه او چه عربی زلغ دد پیغمبر بارکته تاسو نا کو خلق اور تو یو دا دا یو قافلہ د تجارت د پالار اغله د ابو سفیان نابو سفیان او دا غ ملگری بادشاہ را واستورتي چې دا سے उतरे گئے یو بل تا شا کے پلې ن उतरे گئے او تاسو کې کم یو د سړین نزدېخ پل دې یا خاندان کې ورثه نزدې دې د ابو سفیان و ز تربورې ام د تر زمانو کې اوې طره مخ کې شه اې را مخ کې ک نور ور پرسه او درول او وې هغه نور توې ک د ناځه تاسو نا کوم ک دروغه وې کانه نو تاسو به بیا سر خواځوي چې دروغه وې یو سو تاسو ته کوم چې ده سوې ابو سفیان رضی الله تعالی نو د وخت په لای ایمان نوراوړې وې او درېد او ابو سوبیان سبدا موي حدیث کوي که ما باند ما ته دایره نه و چې دا خلق با بیا په مايته ما ده نه کوي چې رته د قوم سردار او 탈طا دروغ وي نه ما پهګه صد دروغ وي او خدخپل سردار او مشرای د وځي دا دی و زمم دروغ نه وي لوي سړی لیدر ا چې خپلو ګن منان او تو خپلو نزدې ملګرو تبي د بار شي هغه بیا ودالره خوشي ساړی دا څه دغه دا خبره ده سنوا ده واقع او د حقیقت خلاف باز سره کا مکلی دا څه کې او دا د اخه لیکه په ما سوقنه پوي عرب دی رو خيار خلق ابو سفيان چراوست تطول دغه به رقل با چا ټول کینل نوب्यावर تویدار توای چدې پیغمبر ملګری دماکه مشران خلق دي اشراف مالدار او قزو افاض ابو سفيان ور تويزه افاض و ادارتو اچ د تاسوکي د لوی نصب وعلى د کمزوري و لوی نصب والا و ادارتو اچ ملګري زيادتي کی کمي کی و روزانه زيادتي و ادارتو اچ سوکته مرتد شوه دي واپست اورخو سخته تلل دینه چا دا دا دینه بد غانلی وینا سوخته اوخته نه ده وئ داراتو وایچه دا پیغمبر چه ده مخکی کلا دروغ ویلی تاسو کلا په دروغو گیر کړی ده وینا جکله دروغ نه دی ویلی وی وئ وی داراتو وایچه س واده خلافی کړی ده ابو سپانو بس دک ک یوزه خبره مې پکې داخل کړه دا دا و خپل پکې مو کیناله کوله و ما ورته څنګه سواده خلافې کوينه دا کړه خو سمون سره یو وعده د اصل کړه پته بلګي و دا لا توه چې تاسو سره جنگونه کړي و ما ورته یو سپوزيشنې و ال حرب بیننا نہ سه جال دې دا پاره مې و زمنه او دا د پمانسک دا جنگ دا آلټ بوکا دا علت ووکا دو وو کی اولاند یو بر چ لاند دکې کی برت شي جو شه بالا تشي کی لاند را دکې یو داس او لري او یو چې یو دکې کی بلت شي کله یو ګاټی کله بل ګاټی او سوي درته حکم درته څه کوي و مونږ تا و چې یو الله عبادت او کوي شرک مکا و او موږ چې د پلاټ نک کم مزه باندې عمل کو او چې دینه واوري هر خپل بچا ورتوي او د سمر تطوسونه چې موږ له د ټول د رښتینه پیغمبر دي د انکه علامات او یک ځدا د په خوا کې وینم ما بخپین زلېوي او ساده سه کلمات نورو چاګنا ایمان معلومه د نو خلقو شور شروع کو چې هو ته خدای غا تصدیق ک دا دربار او د پارلیمنت خلقو مخالفت نو بس بادشاہ اشاره کړ شدا خوب باسه کنه دا پردېخانه کرا کې ولانه دې ابو سفیان و پولیس والا شورتي والا راغلمنګي وست چ باروته نو بار وې چې علاقه ته محمد قرب او وړه علاقه تش وکه استاذ روم بعد شام یاريګي بهرال ازم روم چې ده د بیا ایمان را نول اگر ک خور تپاتوه چې د پیغمبر رښتنه پیغمبر خو بعد شهيد اتلا نو دا غابات شهادت له دا, دا وجنه دنا ایم ایمان نه محروم تفصيلات متا صبحا د بوخاری اولي سک واي وم حديث زي دا بوخاری دا تفصيل سرل ترل ایم سس کوم قرهون کا اورا سیدا تاسو تزقم فقد مسل قوما قرون مثلو تاکید سره دلې دې قوم تا زخم پمېسل د دې وتل کال ایام نو دا ویلوها بین الناس دورز دې منګه اړو اړو د کل کو منس کې کله دا چاګل به کله دا چای ولعلم الله الذين امنوا اس حکمتو ذکر کوي دې دا پارا چې کار کیا اللهم منان لیا علم چی معلوم کی اللہ تعالی مومنان چی تازو کے سوق پکا ایمان والا دے نو اللہ تقو معلوم دی نو لیا علم پماناد لیظہر چی خلکو تے ظاہر کی ہوئے گے کر وَيَتَّقِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاؤ جُوڑ کی تَا سُنَا شُهَدَاؤ تازو کے شہیدان جُوڑ کی نو دا شہادت لوئے مقام دے کر شہید حاضر تا د د د شهادت سره د روح جنت ته حاضرشه یا شهید حاضر ته د شهادت سره فرشته ته حاضرې ګنو په معنا د مشهود والله لا يحب الظالمين الله نقو خی ظالمان ول يومحصل الله الذين امنوا او د د پالا چھے پاک کیا اللہ مومنان یو خلاف دا امر دا رسول اللہ و شکانا اوہد کے حضور ویلیو دا کانڈاو نا بنا را گئے نو را کشو نو یو قسم تا سو شوا خلاف شد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کم فرمانے نو اللہ در کے شہدہ جوڑ کڑا چھے دے دا پارا چھے اگا گناہ او اگا خطا در تا اللہ پا دے ماف کی وَلِيُمَحِ سَلَّهُ الَّذِينَ مُمِنَا پاک کیا اللہ تعالی مومنان وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ وَمَهُوَ كِي كَافِرَانَ اَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ اَسْتَاسُ قُمَان دے چھے داقل بشے سقیال مودے چھے بس اول با جنت تزی او سا پوری دے ظاہر کری اللہ مجاہدین ستاسو نونے دے ظاہر کری سبرنا اللہ خو سرگن کی خکارہ کی امتحانات راولی اللہ گوری تاسو کے سوک سبر کئی سوک جہاد کئی سوک پکور نے سوک بے سبری کئی نو دا امتحانات دا دے دا پارے نو جنت تا تک دا سی آسان نہ دے ازمائشتو نہ بارازی ابو او بور کے بیا با جنت تا تدی کنتم كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ من قبل ان أَنْ تَلْقَوْ بل دا دے چھ مخ کے شہادت تمنا کو لکن بعض صحابہ کرام لکانس ابن نظر دے بدر کے پاتے شویو وادا دې لري له تمنا و چې بلګ ازوا راشي چې مونږ د الله په لار کې قربان شو او شیطان سودا به ووت کې شیطان شه نو الله وې تاکيک سره وې تاسو چې تمنا ده مرګ مو کولا مخکې ده دینا چې تاسو ملاقات شهادت یې سره تمنا ده مرګ نه کو حدیث کې من اراده لې دلته مراد ده تمنا ده مرګ نه تمنا ده شهادت ته تاسو تمابلو تمنا درې کسباد یودا zarar aw da bimarona tang a kar بیا تمنا د مرګ غیر جائز دا یودا خوف فتنه نا یرا دا ک ژوند پات شم فتنه کې مبتلا کې غم نو دا تمنا د مرګ جائز دا بیا به چې الله سو پر ژوند ما ته به تر ژوند را ک کله مرګ بهتری مرګ را اور دریم نمبر کے لقاء اللہ دا اللہ دا ملاقاتو دا دیدار دا پارا تمنا دا مر دا بیا مستحب دا نو دا دا شہادت تمنا دا مستحب دا حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتمنا دا شہادت کولا وَلَوَدِتُّ عَنْ اُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ سُمَّوْ حِيَا سُمَّوْ ما تمنا داده جزد الله په لار کې شهید کړې شو بیا ژوندې شم بیا شهید شم بیا ژوندې شم بیا شهید شم ترې زل حضور وین و اي تاسو تاسو تمنا د مر کو لا مخکې د دینا چ تاسو دا مر قتل فقد ريت مو تاكيد سره تاسو کا تدمر پس ترغو اوه وانتم تنزورون تاسو قتل دا وانتم تنظرون دا جمله په تور د تاکید ویل ده ځکه فقاعد ریتموه دل توه له سوچ تاسو د امر کته نو بیا وی وانتم تنظرون و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسول دا د اوهت په میدان کې باز روايت نو که راضي او کافر आवाज وک چاچه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې گډ گذار کړو غټ کان او صاحب کلام او دا غف د دفاع کبر مخ کې دل دو حضور دفاع دا. او تعالی رضی الله تعالی نو په لاس نیول او غ لاس دومره الګ د پتور باندې چې دا لاس بیا شل شو پدې وخت چې چاو اچې دوی کافر آواز کړه او چلا ان محمدن قد قتل محمد صلی الله علیه وسلم شهید کله او بازوري آیات کې راځي چې شیطان دا आवाज وکړي چې دا आवाज وکنو صاحب کرام به دم شو چې نبی پاک صلی الله وسلم شهید شوس پس کې تر دې پوره چې باز صاحب کرامو خوې چې حضور شهید څمنګ پځوان سکو د هغه کو پس کا په مقابلې تور او سروست لاړل رسول الله صلي الله عليه وسلم ارت د رستانه आवाज کو اليا عباد الله ود الله بندگانو دې قرش دا وخت کې الله ربوله ذات فرمایي چې محمد صلی الله رسول دے دنا مخکې رسولان تیر شوي کده وفات کیږي شهید کیږي نو تاسو په پو پوند اوړی بلکې دا مناسب ند چې تاسو داسې کړی فرمایي وا امام محمد الا رسول ند محمد صلی الله علیه وسلم مگر رسول دے قد خلت من قبله الرسل تا کې څلور شپې مخکې د دین اډه رسولان افا امات قد وفات او او قتل يا قتل کړش انقلبتم علاق بكم تصب اوره په پوندو باندي ومين قلب علاق به فليزر الله شيا سوق جو اوت پوندو هرګي زلال نشور کوله الله تايزرات وسیدزللو شاکرین زرده اللہ ببدلے ور ک شکر گزار ہوتا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے چا ابوبکر صدیق دا امیر شاکرین دے دا شکر گزار امیر دے دی آیات کی او ددر خبرت سوچ کا وے یوباز خلق دینا ده رسول الله صلی الله علیه و آله پر وفات باندې استدلال نه سې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وفاته آفا اما توقتلن قلبتم آیات کې خدای دې کوم مرشد او تاسوبه اوړې ملکی کې داد وسل کې استدلال دی دا حدیث نه نسی بوخار کے تفصیل سر احادیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مرضی وفات کے بیمارو پنزو اورز سخت بیماری تے را کرے او داپیر پاولس باندے سحر کے د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طبیعت مبارک صحیحو او حضور پاک اگا پردد سار جمع کے لر اکڑا او صحاب کرام ٹول دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نحو پسی ولارو نو حضور مبارک مسکا اکڑا پخانداش و خوشحالش چھ ٹول پہ اتفاق دا ابو بکر صدیق پسی ولارو حدیث کے رازی چھ ساب کرام ہوئے چھمنگ دا حضور چہرے انور اکتا قریب ہو چھے منگ مات کرے وے حضور واپس پر دا خوارا کڑا سار جمع چوشوا دا جمع نباد ابو بکر صدیق راغے دا رسول اللہ علیہ وسلم تا پوستانو دا حضور تبیت مبارک لگ خود نور و رزو ابو بکر سے بورتوے یا رسول اللہ کستاسو اجازتی زبا سنہ مقام دے دا دیہات دی دا داغا سارا مدینے سارا التلار شم التدا بو بکر بل بی بیو سیدا حضور اجازت ورکا وی لارش او دا سخ بیمار چی کانا دے چی لگ خطرناک ٹیمی دے نا پس بے و کی ابو بکر صدق سے بلتا لار مور بی آئیشہ وی چی حضور زما پا غیق کے زما ده زنه او د سینې په مانسکي سر اخو او په دې وخت کې بیا عبدالرحمن راغ د ابو بکر زید مور بي عائشه ورور د حضور اوخه او داغه پلاس کې داسه شنا لغتا ودم اسواق حضور پاک اگې تدا سوقت و ما ورته يا رسول الله مسواک در کم هوا عبد الرحمن مسواک واغست په خپل خليکه می پوسک او بیا می حضور طارق اوصوص والسلام په خله کې وو او دې وخت کې بس د اوصوص والسلام لاس داسه زواران شه زپو نه شو موقت بیا حضور وفات شه دا حضور دا وفات خبر چه بار قور شا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نهو خود جلال کیو اگوی کچاوی چه حضور وفات دے سر بات پرکم دا میراج تا چه سنگا تلیو دا اللہ دی دار تا دا سی تلی دے بیاراز حضرت عثمان سے مرائی ورگلا خبر نشکولی حضرت علی کور کے ناست ابو بکر صدیق ته خبر مﻼ او ساګه داګه زینا پمنډه راګه چراګه د امور بیاېشې کمرې طلال ډارک لورې وا کنه حضور پاک صلی الله کټ کې پروته شাড়ې په پرا تاوا ای ورته دمخ نل رکړه فقبلا بیناې نه پتن دی خپل کا او به یو ته بو ته حیان و میت است تاسو ژوند مبارک او تاسو وفاتم مبارک بیا باراوته په منبر رسول کې ناساب کو مرته راځه لکه خبره او غا نوره ده نو د حضور وفات ده بیا ورته راځه او حضور وفات ابو بکر صاحب روخ یار او هغه پرې خاو ده خلکو ته تاسو راځه خلکو ته را تاسو پا منبر کے ناس تو تقریر شروع حضرت عمر وی چٹول خلق رانا لارن ابو بکر تا کے ززان تا زان لپات زمان ہوش کار شروع وی چکتم ابو بکر رضی اللہ و تعالیٰ عنہ دا یاتوے وما محمد الا رسول قد خلط من قبله الرسول

نو حضور وفات شپه د عبادت ختم روایتو کلازه چې د مدینه د دې مجلس نشه صحابه بار شن کانو د مدینه په کوڅه کې د ار صحابي په خلکه د آیات چې و ما محمد الا رسول قد خلت بن قبل رسول حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وای وای ایاث کو مخ کے نا نازلو خدادا توجہ ور تا نوا و ماوے کا دایا چرتا اوس نازل شوه دومرا خلقو نا اگا دغبکان او د حضور د وفات دا غم او درد وجه نا د خل کو اگا ذہن کار په خو د تکلیف او د سخت په وخت کې چې د سړی عقل پزی او خپې صالحې کې دا لري خو یار سړې بردبار او حليم صبرناک د ابو بکر صدیق ورنه یارید ابو بکر د حضور سره څنګه و ته اچھاده سره نو پکار دا چې ډېر پریشان وي الله رو بولې ځد په علم کې وا چې دا باداږي جان داږي کې خليفه بلا فصل کې دا امه اسلام پد کې دا بس د کفن دفن تیار کې دي انصار په سقيفه بني ساعده کې ناستو اغه خپل امیر مقرر کاو صاد ابن عبادر رضی الله تعالی عنہ دداسه کو نه کې پوښتځې کینو لو د پاسه په ساده را چولو داګه ادا ته ځکالبې یو کا سمیر کاو کانه مصر مقرروبه اگہ پاسر به صادر کے خط نو د سات سے بیعت کو اگے امیر مقرر کو حضور وفات او سمیر پگا جابر بکر صدیق تو تا دل تا پد کے مبتلا چده حضور دفن کفن بسنگ کی سقیف بن سات کے لگ گئے اگے امیر مقرر ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ یا رازه چ ور شو زمون رو نا دیان سوار امه د افتراق او اختلاف نو ساتل دی عمر زان سرق او ابو بید ابن جراح زان سرق دادوا له اشرم بشرو کې دیو قریش دی دایم حضرت عمر و ما پخپل زړه کې یو لو یو خبره جوړه کړو چې زبال تداو هم داو هم داو هم وې قسم دې چابو بکر کم خبر او کړه زمای موکړه واغینه خاو کړه چې او رسیده که ناستان سوارو سرا هغه تویسر کوې منګ امیر مقرر وګت تفصيل دې بوکار کې هغه نه و مختصر ابن عربي چې الاواسم من القواسم کې کم نقل کړی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطوے وی قرآن کریم کے دا مہاجر و دا انسوار و ذکر شتے کنا فدغا سپارا کے آتیشتما سپارا کے سور حشر وی آو للفقراء المہاجرین الذین اخرجوا من دیاریم وموالیم یبتغون فضلا من اللہ وردوانا وینصرون اللہ ورسولہ اولائی قوم السادقون مہاجر تالہ صادقین ویلی اولائی قوم السادقون ہوئے آو اوئے تاسو تانسوار تا والذین تبوا ادار والیمان تاسو تے مفلحون ویلی کامیاب ہوئے وی آو اوئے او قرآن کریم سورة توبک اللہ ویائی والذین آمن اتقو اللہ او کامیاب خلق کونو ما السادقین تا سو د صادقين وصاراشي تا سو بمنصر بیا ورته ته تا سو لا پتا دا حضور پاک صل الله عليه وسلم هغه کی یو کس اتر دا هغه مړه زبم پیسہ لو کم کانا من مر و منكم تا سو خپل مر مقرر ک من, من بخبل و انا حضور ولدي ال ائمه من قريش امامان باد قريشوي دا کو اٹل په سلاضه د حضور وي وی او عوداي وي شي امامان باد قريشوي کانا نوبيا پاغه کې نحنل عمره او انتمل ازارا من با میرانو تاسو په زمنګ وزیرانه ابوبکر صدیق سے ابو داوود را دا یو حضرت عمر دے دم کرے شی دے یادۃ سربیات او کہ ددویم راسلا ناس د ابو بید ابن جارا دد سربیتو ددواړه کورے شان دی چا ابو بکر سے بداوے حضرت عمر را پاسه دواله تقو رشی نیسا لاسر اوقات ستغه پلاس کک خود بیات تو چھو مر بیعتو کا ابو بید ابن جلاو کا ٹھولو انسوارو بیعتو دے مقام کے باز خلق خطا شوی دی لکہ دا بخار شارحین ابن حجر غندے لوئے سڑے اللامہ بدر الدین اینی غندے لوئے سڑے وہ ٹھولو بیعتو کا ساتھ ابن عبادہ بیعتو نکہ اگو بیا مدینم پری خودا او لاڑ طائف تارب تال لیکن تاریخ تبری ابن جریر وئی فتح تھا بال قوم فبا و با خلق شروع الٹول بھی کا ساتھ سے بم بھی آتوں بہرال دبی اتما میں بشو امیر ابو بکر صدیق مقرر شو بیاغه نه پسراغ نه حضور وفات شوه ده د پیر پاو راز دفن شوه ده د بوت پاو راز د جنازه سکه پیات او ستر ترتیب په دې کې اختلاف او چې جنازه به کله کې څنګه به کې او دفن کې کې به چرطان او چاوه بیتل جنته البقی کې دفن غوسل با سنگ ورکاو سوق با غوسل ورکې دا ټوله خبره دا سه وچ پده کې اختلافات وو دیو جن اول د امیر ضرورت تر سوچ امیر مو قرار نه وي پده مسائل لري اختلاف بجول دا کو ابو بکر صدیقو چې فیصله وکړه د کور خلک د خاندان خلک با غوسل ورکې حضرتان

دا پیغمبر جنازه دا و چې پاغه باندې درود و سلام وي لسلس کا سان بنا نواه او تدروود و سلام شيا گانداه تراس کوي چې حضور وفات ال تا جنازه پر تا او د اسلام د خلافت غو په خلافت جنگونه چې امیر مو قرار نه وي دا ټوله په صلیب کو له چا دا په سلیم ممکن نبی او بیا دې تا در اعظم کې چابو ابوبکر او عمر د حضور جنازه کې نو دروږ جن قوم دا دغه شیعه قوم دي ابو بکر او عمر جنازه کې نو نو تط جنازه کې وی سوال الله سوا کالا بعد تو هغه نو داز په خبره ابو بکر او عمر جنازه کې ولی نو د شیعه موتمت کتاب اصول کافی سنگا چھ زمنگ پنیز بخاری محتمت کتاب اصول کافی کے دا جعفر صادق روایت تھے لما کو بزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی الملائکہ ملائکہ کلچو زور وفاچو اول پہ فرشتو جنازہ کرے والمہاجرین والمہاجرون والانصار فوجن فوجن بیا ڈالے ڈالے مہاجر او انصار بنانا وطل او جنازه به کول نو ډاله ډاله بناناو تهو جنازه به کولا مراتل عقول دا مولا باقر مجلس کتاب ده اغم دالقله دی و حتى لم يبق احد من المهاجرين والانصار الا صلال يوم مهاجر يوم انصارم پات نشو پولو جنازه او حضور پاک پاکل حجره مبارک کې دفن شو او التا بوات لو جنازہ بے کولا فا الرسول باندے بے ترین رسالہ محقق علی سنت مولانا عبدالسطار تونسی رحمہ اللہ لکلی رسالی نم جنازہ الرسول دے دا شیگانو دا اعتراضاتو مکمل جوابات پاګېشتہ دزې یوه بازه خلق دغه استدلال کې چا ابو بکر سه ابو یمن کا نیابو د محمدن فیننا محمدن قدما او بیا ابو بکر صدیق دام ویلو چپتا باندي الله تعالى یو مرګ را واست ولذي نفس بيد لا يذيقك الله الموت ابدا الله بتا تدمرګ نه راول بس یو مرګ در باندي را واس نداء خبر ايات ساته چم خ موت مانو کانا حضور پاک ص وسلم باندي موت را غله دي خدای موت نه پس به حیات ده حیات البرزخی ده قبری ده او د دنیا د حیات نه اعلی ده او د حیات او اعاده درو او پ تعلق درو د روح د جسد سرا د جسد انصورت الله رب ال عزت د حیات ورکړه نو د موت نه انکار نه کو ته په زور موت نه دی راغله موت په راغله خدای موت نه پس حیات او دا لا یذيقو کلا چوي لا یذيقو ک الله الموتتين تا تا الله دوه مرګ نه دارګي داده ته پاره وای لک سوال جواب د پاره چیو انسان جو اندشي اگې نه پسم قبر کې واپس برګي خو امبياده دوی مرګ نه ما پوز بڅ چې څنګه قبر کې ژوند شي بس بیا هميشه ژوند دي اوضاع حیات برزخی کم علما د وبن چې ورته دنیوي حیات ول کنه چې حضور پاک ژوندې ده په حیاته دنیوي نو داغه دوا مطلب دي چې اگر جسم یې ژوندې ده کم جسم چې دنیا تهو دانا چې د دا دنیا ژوند دي اغا جسم چې دنیا کې وو کانا اغا اناسر و اربعون اعظم استاد دا جسم جوړ دے دا په قبر کې ژوند دے زکا ورته حیات دنیاوی و او چا ویني چې قبر په دنیا کې دے نو زکا ورته حیات دنیاوی و ورنه دا حیات برزخیه وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتاب مواجله نہ دا ممکن یو نه پستا ان تموت چمړشي الا باذن الله مگر په حکم د الله کتاب مواجله کله شوه دا په وخت مقرر و ميريد الثوابه الدنيا نؤتي هي من ها سوق چغوارې وقبل عمل ثواب د دنیا وَمَنْ يُرِدْ بِعَمَلِهِ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهَا مِنْهَا وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ أَوْ سُخْصَةً غَائِرَةً بِعَمَلِهِ فَإِنَّ لَهُ أَجْرَهِ وَنُؤْتِيهِ مِنْهَا أَوْ تَبَاً مِنْ ثَوَابِهِ وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ زِدْهُمْ مِنْ بَعْدِهِ وَشُكْرُ غُزَارَةٌ عَمَلُ كُنْ كَيْفَ الْإِخْلَاصِ وَكَايْمِنْ نَبِيٍّ قَاتَلَ مَأْهُورِ بِيُونَ كَسِيرْ دېر دام بیاونا قاتلا جنگو نکړی ماو داغه مال ګرځیا کې ربيونا کثیر خدا پرستو ډېرو خدا پرست ټول او د انبيو په مائیت کې جهادونه کړی دي نو تکالیف رازي پاغه مرغلي نو پتا سومرازیبا فَمَا وحنو بیاغی سستیان دا کڑی دا غا سد وجنا چرا سی دلی ورطا پلار دا اللہ کی تکالیف وما دو عفو او کمزوری شویم نو پا دشمن مقابلہ کی وما استکانو آجزیم ندا کڑی دا ذنوبنا و اسرافنا فی امرنا و ثبت اقدامنا و انصرنا علی القوم الكافرین دا مصیبت پا وقت کے دا ظاہری تدبیر سارا سارا با تدبیر کے چاگہ دعا دا حکیم الامت بیان القرآن کے وئی وئی دا دعاو احتمام بڑیر کے او الله نه بعد گناہوں او مغفرت مغار زکه اکثر مصیبت نا دا گنا د وجرازه نو زکیو یا ربانا اغفر لنا ذنوب مسائب د فقول د پارا اهتمام د دعا د نوو و نه د مغردا چویل بیا الله بخنو غالا منتد بخنو کامنتا د گناہوں زمن

او خیستہ بدلی دا آخرت واللہ یحب الموسنین اللہ خوخینی کو کار دا یو آیات کے پہلنی آیات کے دعا دا او پا دیدویم آیات کے آتاوم اللہ سواب دنیا اجابت او قبولیت دا دعا دے مزمیلہ گورا دا دعا چے کئی پا دعا کے اخیرت مقدم کرے اگورا ربنا غفر لنا زنوبنا و اسرافنا فی امرنا خدا خیرت سر تعلق و سب تقدام نالل کو مل کا فریند دا, تعلق دا دنیا, نو دنیا دعا کے اخرت مقدم کو دنیا کڑا او اجابت دا دعا کرے فاتا ملاؤ ثواب دنیا دنیا مقدم کڑو آخرت رستا وږه زموږ په خبره پوښ دعا کې اخرت مقدم کړه ځکه اخرت اهم ده مهم به شان ده اهميت داږي زیاد د کامیابي د اخرت له یا کامیابي نو چې دعا کې فکر اخرت په ک ملحوظ نظر ساتا اراد دعا کې د اخرت فکر په کار ده نوزک اغه مقدم او دنیا ی رستا کړه دا ضرورت ته هپ پنجابت ک دنیا مقدم کړه زکه وجود ک خواول دنیا دا او بیا خیرت ته ک ندلته دا وجود خیال ساتله دے چاول موجود دنیا دا بیا خیرت ته ندلته دا ترتیب ظاهری خیال ساتله او ترتیب ظاهری ک دنیا مقدم دا پاه یا ایوہ اللذین آمنوا ان تطیعوا اللذین کفروا یردوکم علا فتن قلبو خاسرین دے زینا ترہیب دے مومنانو تا چھ دے کفار و مشوری با نقبل ہوئی یا مومنان دا کافر مل گرتیا با نکوئی مشوری بے نقبل ہوئی ورنہ تاسو بخطا کی گمرابم کی دا سمیلا رینا او مخ کے دغا ذکر کرا بخانا دا گناونو بدر تکی گی خود کافر و ملگر تیابا نکاوئی اے مومنانو کتاسو تابدارو کے دا کافر و یردو کمالا قابکم واپس با کتاسو پپندو ستاسو فتن قلبو قاسرین او با گرز تاوانیان بل اللہ مولاکم بلکہ اللہ کارساز تاسو دے

بماشرق وبالا سبب دا غاچد شرک کړي دا الله سره مشرک څळे بوزدلای دغه انډیا انډوان ندی دا سحق بوزدلای مشرکان او هر کافر بوزدلای د امریکا نيان چې دلته افغانستان تر اغلی نو په جنگ کې بې داسي کوکارې والے لقد سپو پښان شاملا شا. بپوش کافر سره بوز دیلې الله و من ربع چو پذرل نو ده کافرانو ول بماشرو بل لا سبب داغه چد شرک کړه الله سره ما لم جو نزل بی سلطانا چ نه ده نازل کړه الله په دې شرک باندي صد دليل دسه شرکای چې اس قسمه اس دلیل په نشتا سماوی دلیل دا اللہ دا طرفنا چا اللہ ور کرے دے غیر اللہ تا رامدد شوی اگی باندے دلیل نشت ومعواہم النار زید ورطلو دا دی اور دے و بے سمس و ظالمین او بد زید و سیدو دے دا ظالمانو دل دلتا مسلمانانو کے چکم فرقی دا سیدی چاگا عقید خراپ دی او شرکیات او تربت مائل دی نو اغب وزدلی بابا ورتا دا وے چې ها هم درود والے ه بارود والے نه وے تاسو ما ده بغیرتای خباله ده درود والے ه بارود والے نه وے پیغمبر خدا محمد مصطفی نبی الملهاما او جنگونو والا پیغمبر جنگونو والا پیغمبر ہوئے جو علا رزقی تحت رمحی زمادن زیلان دے زمار رزق دے پیغمبر اتیا اتیاج آدو نکڑی دی نہا کالا کے ساتھا اس کے بنفس نپیس شرکت کرے ادا بھی غیرتب ہوئے جنہ جی ہم تو درود والے ہیں بارود والے نہیں منگ دوارو والا درود والے بھی ہیں بارود والے بھی دواریو منګ دا الله د دین دا نشر شاعت دا پرده پزات دا پار سر قربانو او دا کافر سر پر کو دواړه کار کو یوازې دانو نو مشرک سړې بوز دیلې موحد سړې چې دا دلېری په احادری نو عقیدت توحید او پالانچ د چا کې دا مضبوطه اغه په احادری ولقد صدقكم الله وعده اذ تحصنهم باذن تاکي سالا رشته نه کلاغ پلا وعده کلا چتا سو قتل ولدا کافر پوکم دالا بہت کے خاول پکا پرو کے شکست کانا چاملاو کلا کافر پشا او تختد اغه زما نه پوره خالد ابن ولید ایمان نورا وړه داغه داسته شات الا دا دوسه وکسانو داسته وا چاغل ساتو کا ته پدې کاندو باندې مخک صحابه ډېر 50 اب عبد الله ابن جوبر نو صاحب کرام داغه نارخ کا تشو امیر ور توې چ مخ کا تا کېږي حضور وې له اوچه کفاته کشه کست تا سو بنا راځي ناجوې جنگو ختم شو کان کافر لاړل اوس د مال غنیمت په دې سره راغون کو نو 40 کا سان قطش لسپات شو خالد نو ولید شاګه نو کت چپدې ګونډې کا سان کم دي نو یو دمه حمله وکړه و لَسُكَ صَانُچ ترسوم مقابلک لَخُ لَسُ وَتَسَ وَپراغ نو دیم شیطان کلو شاته طرف نه عملو نو بیا کافر د دواو طرف ونو شو په دې وخت کې په مسلمانانو کې بیا شکستر راغی تاکیک سره رښتینه کړه الله په لا وعده استحقونم باذن کړه تاسو قتلوا ولد کافر په حکم د الله حتا اذا فشلتم تردی تاسو کمزور شوي او تنازتم فی الامر اختلاف وکړه په کال کې واصويتم خلاف موقع من بعد ما اراكم قصدا غناچو دل تاسو تعلمه اغش تحبون چ تاسو خو قاو نصرتو غلبا تاسو وقول لا تاسو توخذ منكم ميريد الدنيا باز تاسو نا غوچ اراده د دنیا کړه او منكم ميريد الاخره باز غوچ اراده د اخرت کړه د مای یرید د دنیا تفسیر باز او غنیمت کړه باز پتہ سو کیا غو دنیا غستا منکم م یرید د دنیا معنا اراده د دنیا او کړه غنیمت کړه ټولو او بازو د اخرت فکرو دمیر پېتات کله کو درې باز شيا ګان د زینہ استدلال کوي وګوره او بازه ثابت دنیا پسيو موجودم خطا شوه د مقام کې اکم زینہ د خطا تفیم القران کې وایي چې وګوره بازو قال کو مالو د دنیا تفسیر په مال کړه دې و د مال د لالچ د وجن په دې کې سراغلا شکست ان لله اللہ دے تا قلور کا اللہ ویلی دی یوری دنیا ارادت دنیا یو حب دو دنیا دے محبت دو دنیا نو حب دو دنیا دا ارے گنا جر دا حب دنیا رأس کل خطیعہ او یو ارادت دا یرا دې باندې چرڅو وجود کې عمل نه راغله ګنا نشته الله دا نه دی ویل چې صاحب کرامو پزلوونکو محبت د دنیا چې یو حبون دنیا دا څنګه دی ویل یریدو دنیا ویل چې دا مال را ده قدر کړو دا غنیمت و منکم ما یریدو الاخره وہ بیوار پسے اللہ سوئے رستے کے ولا قد عف عنکم اللہ دا معاف کری چ اللہ معاف کری تسو کو جابو دین چھ تپے تراس اللہ اے معاف کرے ہوتا ہے نہ معاف کرے ثم صرفکم عنہم بیوارہ وللہ تاسو د دین علی اب تلیاکم دے دو پارا چواز مای تاسو ولا قد عف تاکیق صلی اللہ ما فیکڑے تاسو تا واللہ ذو الفضل العظیم واللہ ذو فضل علی المومنین اللہ قاوند فضل دے پا مومنانو از تسعدونا ولا تلونا لاہدن کلاچ تاسو پا برا طرف ختلی ولا تلونا لاہدن او تاسو مخنرہ گرزو پا اچھا باندے شا طرف ترواند

بیا دا کافر او پسونو کې رو ووچا او هغه واپس لاړن کله چې سم مزالو ک بیا پریشان شه چې دا قومه چې بکارو شکستهږي کې ګرځو واپس منغravo پکاردو چې بيد واپس اراده کړیو لیکن حضور پاک جان سره نور کا سان واپس را واست سرد زقم چاګه خبر چې دوی قوراغلي دي بیا لاله اذ تسعدونا کلاچ تاسو په بل طرف قتل ولا تلون الاحد او نراګر زده پېچا ور رسول يدعوكم او رسول بلل تاسو فيو خراقم درستانا اسابکم غمم بی غم اور اس دیتا سو تا مصیبت بی غم دے زت لگ سوچ کا وے دے کڈیرے ترجمه م پاسری نو کڑی دی, دی خواغه بازه مناسب دی بازه غیر مناسب باز اسابکم غمم بی غم دے بی غمن کے دا باچے دا باد مصاحبت تا با پڑی رو مانا گانو رازی کنا با مانا دا ملابست با پا مانا دا مصاحبت با مانا دا استعانت با مانا دا سببیت دلتا دا با مانا دا مصاحبت تا مصاحبت ملگرتیا تا وی پا مانا دا معا فاسوابکم ارسی دا تاسو تا غمن غم بغمن غم بغم من سارا د غمه غم سارا د غم مانا غم د پاسا غم اغه فتح پس کسبه د ل شو یو غم د حضور د وفات خبر مو واورید د دوی غم شهزادار کې جوړ څول د رې غم فراق د ملګرو زخمیان د ر کې جوړ څو سلو غم فصابکم غمم بغم د مطلب اورسید تاسو تا غم سارا د غما بیگم د باد مصاحبت سارا د غما چاول چې د باد سبب یتا نو اگر ترجمه دا د فاسوابکم غم اورسید تاسو تاسو تا غم به سبب غم میکوم نبی په سبب د غم جن کول تاسو نبی لارا جتا سودا نبی دا حکم نا فرمان یو کړه را کوشش وې نو تاسو کې دا شیطان زکه جوړ به سبب غم کوم نبی ودیک بیا دا ترجمه لازی چې په سبب د دې چتا سو نبی غم جن کا نو صاب کرام نبی غم جن کا زکته تاغامور اسه نو دا عذابونه لگا دغدا آغا فَصَابَكُمْ غَمَمٌ بِغَمٍّ بَعْدَ مُصَابَدٍ دا ترجمه خدا لیکای لا تهزنوا ولا ما فاتكم دا غمونه در طول ورسید دا د حضور د ملک आवाज ولر اگ لیکای لا تزنوا د پارا چ تاسو خپن شیا لا ما فاتكم فغس چ تاسو نفوت شبی دي ول اگ غنیمت او نصرت پاتش ودابل اواز در باندې راغه چوس واپس خوشالي راغلا نو اګه د غنیمتا اګه خفغان چې دغه د زنه وته امام قرطبي و احسانه توجیدادا چې لیکلای لا داتا متعلق و لا قد عفا پور و لا قد عفا انکم قرطبي و احسانه توجیدادا ولا قد عفانکم الله تاسو تمافي کړ لکای لا تزنوا ولا ما فاتکم ده د پاره چ غم جننه شي پاکه سچ تاسو نه فوځي مالم پاته شوګنی ماتم پاته شو نو سره تپ نو الله معاف کړی نو دا معافیت څخه خوشاله دغه کامونه بدل نه یری دخ تا وجود د سارا خلک د قران ولا ما صب کو مون پاکه سچ تاسو تر سيدل دي اگې پسې خاپانه شي علاما فاتكم من الغنیمه ولا ما اصابكم من المصیبتہ دے دو پاره چھ خپانہ ش علاما فاتکم اغا چھ تاسو نہ فوٹ شویدے من الغنیمت ولا ما اصابکم من المصیبت او اغا چھ تاسو ترس دله دے مصیبت چھ پدے پس خپات پدے خپانہ و الله خبیر بما تعملون الله خبردار دے پاغا مالو چھ تاسو کوے اس عف و عافیت دم مومنانو ذکر کر۔ ثم انزل عليكم من بعد الغم امنا و عاصا بیا نازل کا اللہ پتا سبان دے پس دا غم امن امن سو نعسان پر کالے اے خوب ورگے و میدان جنگ کے خوب آئے سبسرب ابن کاسر لکھل دی عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمای انو اسو فلقتال من اللہ دا پر کال په خوب خوب په جنگ کې دا الله دا طرف نه رحمت هو فصالات من شیطان او پمنسک چه پر کال درزی دا شیطان دا طرف نه دا غالب شید شیطان په انسان مهنت کوي کانا چې دوکه کې د قران درس کې ودی یا په مونږ کې ودی عبادتونه مشغل او د میدان جنگ کې چې د الله د طرف نه دانو اس چراغ پر کالې دي چې سو حکمت دی فایده دي یو داده چې د دشمن خوف او حراس هغه د زلون اوت میدان جنگ کې چاته خوب ورزه او د تا خوب ورغه کویا له نوو کړه د ویمه فائدہ دا دا چې شهیدان در تطراتي او زخمیان پراتی سړی تا خوب ورزه دا شهیدانو او د زخمیانو دا غا مصیبت غمم الله د رسول نبی است نو اصرا دریمه داد اتش سره ستړي شکانه جنگ کې نن صباحه کو د بطنو جنگ ده کنه او هغه وړي ګران جنگونو دالو ټوپه کو جنگه ما ساده او اغلت پک سوا غزدرنلری تدی غوي او پيوبن اخو مخا مکیوبل سره پالوانو ګران جنگ نو په اغه جنگ کې چاغه مقام خدای او بل سره په لوانی وو جنگو په اغه جنگ کې ستړی والم زیاتو نو نو اسره پر کالره اغه نو غو ستړی وال ختم زادرې فایده وي پدې سم ان علیکوم بیا نازل کاله پتہ سو پس د غم نه امانتن امان نعاصن چه پر کال یوغ شات وای فتم من کوم پټاولای یو ډال استه سون دای صاحب کلام پټ کړپ داګه کې پر کال کې و طایفتن او یو ډال وقته احمد تومن پصم غم جن کړه وق پلو زانونو امونافقان او غیر خپل یی يَظُنُّونَ بِاللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ ظَنَّ الْجَاهِلِيَّةِ غُمَانَ كَوْفَالَا غَيْرَ حَقّ غُمَان پشانده اهل دجاهليت یقولون هل لنا من الأمر من شيء دو دا دوت ترجمه دي دند اول انه دا وايدا منافقان اښتا زمون د پاره د اختیار نشه زمونږ اختیار نشته نو زمونږ مشوره ما نه مانالا زمانگ ما شورای ما نلے وی اما کی دانانا جنگ کڑے وی دمرا با پکی نو جل کے دا قل تور توایا انہا لمر کلہو للہ اختیار طول اللہ سرد چا اللہ غواری نو تاسو تبا پکور کم تکلیف درورا سے دا خدا اللہ اختیار نو پہلانے امر پمانا دا اختیار اودا ترجمه حکیم الومت کړه بیان القرآن دویم دا چې منافقان التپا لا بد ګمانو چې دا او دا الله په رسول د پیغمبر کوو چې دا الله مدد راځي دا د موږ دوه مړی وشو کما دی دا الله مت یقولونا هل لنا من الامر واي آیاشت زمنګ د پاره د امدادنا من شای سیسا زمنګ سب مدد به ش سیسا د امداد چک قلو آیا انہا لمر کلو للہ مدد ٹول دا اللہ دا تار اپنا دے اللہ چوکو آڑی دربک دا دو ترجمش یقفو نفیان انفسیم پٹھئی پزلنو کے ما اغا لا یبدون لکا چنے سرگندے تاتا پڑھ کے ہم نے فاق پڑھ کرے وایی لو کان لانا مین الامر شئ اون کوې زمونږ د اختیار نص شه ما قتلنا او ن دلتب نوې وجل شوي پول وایی لو کنتم فی بیوتکم کایتاصو پکورونو کې کپکورونو کې موای لبار الذین كتب علیهم القتل خامخ خا باہر برا او تلغا کسان چې لکې شوه دې وجل الا مزاجم زید پر او تلخ پلوتا کم زے کے چھے در تا مرگ لی کلے کتا پا کور کے موے اگا زے تا برات لے فعل اللہ ذالکا تقدیر اللہ دا کار والی اکا ولی اللہ دے دا پارا چواز مائی اللہ ما اگا نفاق فی صدورکم کم چستا کے دے ولیو پاک پاکی ما اگا ایمان فی قلوبکم کم چستا کے دے اللهم المنافقون النفاق سرغندئ او د مؤمنانو زړونو ایمان صفای پکراونه والله علیم بذات الصدور الله پوهه د پاګه خبرو چې سنوک دي ان الذين تولوا منكم يوم التقال جمعان یقینا اغا کا سان چې ګرځیدل استاسونا پاګه ورس چې مخامخ شوه دوډاله ان مستذ الله ما شیطان دا خویول دی شیطان به بازمت تصبو په بازه هغه اعمال او چدي کړې دي د باز خپل عمل د وجنا الله او خویول ولې د پیغمبر د حکم خلاف وش نو او خوی دن نو بیا شکص راګه رستاللن هو الا قد عف الله عنهم الله او الله ورتمه په ګره چرته شيغان خوشاله نش جن نمست ازل له مشاء تو ان قاول دی شیطان والا قد عف الله او موجودم خوشال نش والا قد عف الله بخاری شریف کی کتاب المغازک د آیات په تفسیر بخاری کے مقام کرمکه د خانقاب صل النزدہ یاو سپینګره عالم ناسو پدې کې یو خارجراده و د سوقته د خلقته راتاو دی خلق ورته د ان په جنید عبد الله ابن عمر ده د پیغمبر صحابي ده جلیل القدر خو تاسو ما تلاره پرې ته زته یو ترې تفوسو نو اوراغه عبد الله ابن عمر ته وې ته د پیغمبر صحابي وې او و یو درې تاسو صدر نه کو وکاو وې دارا توایا چ حضرت Osman په بدر کې او عبد الله بن عمر رضي الله عنه وې دارا توایا چ حضرت Osman په سلهه حدیبیه کې په بیعت رضوان کې عربيات چ الله وې انما یبایعونک ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله لقد رزق الله ون المومنين اذ يبيعونك تحت الشجره قد بيعت که او حضرت عبد الله ابن عمر ورته دي کنو اوه دا راتو ايات اوهت که باز خلک پشات تخت دلو حضرت عثمان پکه پشات له و او الله اکبر او روان جو دو مل نو نقصانات ده خارجان او دا عثمان سے او د مو اویا سب سال دل نن لگے دا. او د وسمان سب او د حضرت علي سب دوارو سره د خاريجانو او د راپزیانو د حضرت وسمان صلاح ابو بکر او عمر سره نه لگے عبد الله ابن عمر ورتدیه والا را واپس کده په بدر کې وای حضرت وسمان نو حضرت وسمان تا دا حضور لور رقیہ ناس تاو اگا بیماراو حضور ورطویزا ما دا دی لور خزمت کاو کم سواب چے دا بدر میدان کی بدری صحبو تا ملاوی گی ابتا تا, تا ملاوی او حضور چے مدینی تاو واپس شو نو دا حضورت عثمان بی بیو دا حضور لور وفات شوی وو خاکڑی موا او حضور پاکا حضرت ওসমান تا بدر په غنیمت کې مستقل حصوار کړی دا په بدرینو کې شمارلې دي نو هغه د حضور په حکم دا بدرنه ایصارو چې زماده لور خدمت کو او دیم چتوی چ پداگ کې نو په بیعت رضوان کې نو دابع انترزوان خوشوید د حضرت عثمان د پاره حضرت عثمان د پیغمبر صبر او مکه مکرمه ته د خبر د پاره لیکلو دلتا اپوار اغلا اجازه د عثمان شهید کو حضور د سوارلس نیم سوا صحابو نا بی اتوا غسط چترغبه نو واپس کیغو یا باد اخپل سر د قربانو او یا بده عثمان بدل ال او د عثمان دومره ل قیمته چې حضور خپل زمان او سوال لسنم سوا صحابو نا په موت بي عطا غسته په مرګ دا د عثمان قیمته او بیا حضور د الله سوچتک وې دا سوچت د عثمان لاس ده او دا بل زما لاس ده د عثمان د پاره وې زبيات کو حالات عثمان به زو او حضور یو لاس تاسو ما دواړه لاسونه قربان شه زمادو پارازت حضور بیاد کړي خدادریم چتوی چبا اوهوت کې پشاتلو نو الله وی والا قد عف الله عنهم دا څوک چې پشاتل دي الله معاف کړي دي نو الله معاف کړي تاسو یې نه معاف کوو خذ هاذا وی داس دکا او فذهب ازه پکه مچزهزه نو خرجان دا غا چنل کي اور اپزيان نیمه واقعي راقلي او دا چا تنقيس کول په غوار دي دا صحابو باركه تاسويل دي عقائدنا صفيه کي دادا شرول القائد چکماتند پغوک دا, دا, دا آل سنت عقد عن ذکر صحاب بل خیر وف عن ذکر صحابہ اللہ بل صابو خیر خبر کے باقی بندے بدرت بنوے اعتقاد ولی سنت تزکیت و جمے صحابہ وسلم عقیدہ دا آل سنت دا دا چھے دا ٹولو صحابہ و تذکیہ پت پا گئے بس صحابہ کی چھے میں گویاں بنا کے خبری با پکتا نا پیدا کے چھے فلان فلان بلکہ صحابہ کرام عظمت او دا صحابہ کرام شان قرآن کے دے رضی اللہ ونم ورزوان خطاب قرآن کے آگئی تا دے اعدلہم جنات آگئی تا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تصبو احد من اصحابی زما صحابو کے چالا کنزلو نکے فا انہا احدا کم لو انفق مثل احدن زہابا کتاسو کے یو کس دا احد دا غرم رسرزر خرچا کی زما دا صحابو دا دوکی لو اور بشیو دا غنم و اغصابہ چا 2 کلو اور بش او غنیم صدقہ ک او تا د اوت غرق د 10 روزه ر جوړ شي صدقہ ک د سبب د عمل تا اغه تا صحبت رسول میلاو دے حضور و ایمان احبهم فبحب احبهم څوک چې صابو سلام منکه کو زماپه من منک و من افغزهم فبغز افغز ومن ازهم فقد ازانی صحابو ته تکلیف ور کا دایما ته تکلیف رات صحابو ته ازیو تکلیف ور کول ما ته تکلیف دی موضوع دی وای وای د پیغمبر د اله واسوک د تنقیدنا بالا تر ندی خره تا ګور او پساراش په تا ګور ته تنقید کې پا گئے تنقیدنا بالا تر ندی استتنقد پاغه موتبر ده الله توثيق کړي الله توصیف کړي الله صفت بیان نه الله مذهب بیان نه الله اتفاق کړي الله په قران کې استاي الله استايو تطب تنقيد ك داقل سبيو 135 شوهد شیعہ تلار هموار کړل اوس یا ګان چلا پس استادو ته ال سنت کتابونو کې توهین شته ده صاحب شیبه کمزکه ده د مودتې خلافت او ملکیت بدارتمه ودا زمونږ نه ده دا کوستاستو ده دا حضرت عثمان او د معاویه خلاف شیعګانم دیو دیم ده استادو شو کا زبون زمونږه رو ده نه دا استادو در مبارک

بے بازی ما کا سبو سارا سکی آڑائی دوکا کئی اس وی یواز شیطان نا کلا منافق سرم خلق دوکا کئی مگا شیطان جن ندے چھ جی انسان دوکا کلا شیطان انسی منافق اغم انسان دوکا کئی نو دا دے دوکا کئی دو نظان اس آتے یا ایواللذین آمنون او مومنان لا تكونم ککلذینا پسنداغ کسانو کفر او شکفر کړه او وقالو لایخوانهم او دلتا د کفرو نه مراد المنافقو ده نفاق اعتقادم کفر ده کان وقالو او وایذ لایخوانهم خپلورونو تا مسلمانانو تا ازاد ول ابو فل ارض هغه چ کله سفر کې پزما ککه او کانو غزن یاوی غزا کون کے لو کانو اندنا ما ماتو کد زمن سروے نو نب مڑا کے دل وما قتلو او نب وجلے کے دل وی زمن کے او نما نلن چی زمن سروے نب وجلے کے دل نب قتل القا اللہ ذالک فی قلوبہم دا تقدیر دے اللہ دا خبر دا دے پزلون کے وا چولا ولی لی يجعل الله ذلك دے دپاره چوګرز الله دا ونه حسرتن افسوس په قلوبهم د دې پزړونو کې باقیو صلات جواب کوي والله يحيي ويميت الله ژوند کول کوي مړ کول کوي ولده د مرګ څخه بچ دي س دا چې په کول ناز دي ولده یې نمرې س په اک سرډنټونو کې نمرې قالا په هاده ساتو کې نمرې مرد د اواز جهاد کې د علاقه دی چوي والله بې ما تا معلومه بصیر الله پاګه معلومه تاسو کوي لې دونه کتلې دونه یو خطیب د ډېر مشاور ښه خطیب امر که څه په ثابت کې پات نو ما ته یو زلوه مخ مخ هو چزايدا صب صبای صدر جوړو لمه د س پیسہ بزاور امام فاروقي و ما ورته چنا زم ما مرګ تلای را دې نشته او د س کاو دې ما تلګ نور کارونم دې زبا گو دا مرد ول س پیسہ پک دې ک مرد به نه ټی رازي شرح الاقائد کی دې د معتزله او مسلک داد چ موت تبع په نه تاده او دا قتل چه دے دادنه ټینا مخ کې مارګ دے دا مسلک دا معتزلہ او دے دې مليانو تقل مذهب هم نه دے معلوم اشرقائد هم خدای کا پرچه ویله دے کنے دے ویله کپ کپ نه پیویږي سچاند دا گو شرقائد کې کار منگوایو ال سنات چه موت او قتل دواره پدغدي پنهټه دي اللہ تا تا نیٹا لکلی و مقررہ چی تبا پو پلان کی ٹیم شہید کے گی دا قتل اگوی نا دا قتل چی دے دا دا موت تبعی نمخ کے وجل دی دا دا نیٹے نمخ کے مڑا کے دل والا ان قتل تم کا شہیدان شوی فی سبیل اللہ دا اللہ پا مڑا کے او موت دا اللہ پا لار کے او موت تم یا مڑا شوی لمغفرتم من اللہ خاما خا بقنا دا اللہ دا طرفنا ورحمتون او رحمت خيرون دا بهتر دي مما دا غا سنا يجمعون جماکل استاد د دنیا نا استاد د مدرسې نا استاد د لیبرای نا استاد د ګاډو نا استاد د سہولياتو نا دا غ شهادت بهتر دي باغتا تمغفرت ملاوي ګورحمن خيرو مما يجمعون د دې چس جماکې د دې نا غبت

التقتلوا مردا الله پلارک اول امتم او قتلتم دا عام حالات فقور کی نو تکرار نشو کنه نوبیا اوایا التقتل مقدم کړه ودلته موت ولی غپی سبیل اللہ ده نو دا الله پلارک خلق شی اذن او التا اکثر قتل زیاتی فطب امر خلق خمری او کور کې پتابې مرګ باندې مرګ زیاتې قتل کمی په دښمنانو کې څوک ورشي نو التا قتل زیات او نو قتل مقدم کا. او په کور کې تبې مرګ زیات نو موت مقدم فلش فب ما رحمت من الله لن تلهم په سبب دا ګل وی رحمت دا الله تعالی دا طرف نه لن تلهم تر نره دې مال ګروتا کلا نا کلا ملگری خطا تیوشی لکا صحابہ کرام اگورا دا حضور دا حکم خلاب اوش اورا کشل او, او بیا دا تنا نو اللہ حضور تا اس تسلی ورکے ہوئی تا اللہ نرم کڑے تا صحابہ ملامتا لکھ حضور ندی ملامتا لکھ شریف کے حدیث دے طالبانو تاسو امواہ رہے او زموږ ملیاں او استادانو د پالن ډېر ضرورت دی حضرت انس رضی الله تعالی اوہی وای وای ما لس کالا د حضور خدمت کړه لس کالا او وای پلس کالا ک ماتا چرته حضور دان دی ویلی چې دا کار دی ولی او کا ولد داسو کا نېراته غصہ کړه دا غصہ کوسکه چې داسې باندې ویلی چې دا کار دی ولد اسو سومره لوی اخلاق کریمه لس کاله حضور سرت خدمت کړه خدای نه دی وی ما بوخاري شریف کې طالبانو تو مالدې کې یو تا ربطه د حضور اخلاق معلوميږي چا لسکاله خادم تا شاګرد تا غسقدره نه کړه خودو هم ترپتا د شاګرد تربيت هم معلوميږي اغم دې تا نه دې مجبور کړه چورته وی چوالې دې تا سګري منګه طالبان اور وچاو تا ورته داو کاګه ببل سکے ټیک ته د حضور اخلاق کریمت بالکل پسرسټور ګو مصلم دی, دی. خدایو صحابه کرامو عادت مبارد هر کار هغه پخپلا کوو حضرت انس ویچه حضور سار تا جدو تپاسه د لوټه کې تیار او بپراته وي دا وبچایي خي رامخ کې سي يا رسول الله ماخ تردي پوره فطرت شناسو موقع شناس کارټېم په جند چې حضور دا ټېم پاسې چې دا ټېم اگته او په تیار وي وې سووارې دوا نو دوايو ورته دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کر زولو والا لوٹے کر زولو والا قبل خادم موتاکہ کر زولو والا عبدالعی بن مسعود او صاحب السواک مسواک موتاکہ دا با عبدالعی بن مسعود کر زولا چرتا با حضور کے ناسل موتاکہ بے ورتشاہ تک دے حضور باودس کو مسواک بے بخی تک صاحب و سواق وردو حضرت انسیب کور خزمت پاکا وڑو کے اتلو رات لو حضور ورد دعا کرے دا سالور دعا یا اللہ دا, دا پا مال کے برکت واچے پا اہل و ایال کے برکت واچے پا رزق کے برکت واچے وی بخی دا خلق و و بکال کے یو ظلم وکول دا دا, دا باغ بکال کے دو ظلم وکول حضور دعا کړه او وی یونم سلونا زیاد خپل بچین وسی کړه وسی ما پ خپل ځوان کې خپل خخ کړه حضور دعا کړه وا ولاد ازګاد اچه پ ځوان کې خخ عمر 104 سال تا رسه لا سیوا

او باز استاد داسي چې هغه سختجبې هغه سلام وقنته سختوري سلام وقنته چې زړه نرمي زبان نرمي اخلاق حسنو کریمي هغه استاد باندې شاګردان رحمتي هغه ترازه ندا چې څوک دا وای کانه چې جماعت درس حلقته لوی او کسان در آتا مزاج کے نرمی پیدا کری چھے ترسو دے نرمی نہیں پیدا کری لوئی نہ لوئی ساڑے خو دے لوئی نہ لوئی مزاج کے بدل زما دا پلسپی استازو دا تکمیل شیخ سعد الحق سے اللہ دے درجات بولند کے اگر پا شاگرد دیر سخراتا تپوس بے کو یو دم سنگا ځګه بول څلګ با اخ وا دي خواشه تم طالب تم سبق ترا غلې تم تکملګ پر دوست ابو لار شه پر دوست یو بل ټواله یو بجارو وال او په چوک پکینه وي چونه کا و چونه داس عزتول ماږه تکمله په کال په خبر کې چرته تکمل نه یا بل استاد چې واغت تعلق وباساغه مخون نو بابیا مجبورا لاړو د تکینس همون گزاره کول الحمدلله سبق کې لګ لګ پوی دو په درس کې به کله نه کله وې تاسو سره قدر نشته وقدر بدر تعالی در, در شیشه مادر نظر رحمان بابا دری تاروان قدر بالی درش لوی صړو یوزن دو, دو کال وړانده روزه کی خبر شو شه وفات شو بیا جنازه تمغلاو دے دغزر جنازه وا اجکم صاحب جنازه روانه کما چاته و وجه چرته خخه و در احمان بابا دې رکه ان با دل اخبر الیاضه وجه زما ک در بابا اله در شس در احمان بابا دې ت متر روان لو خلق کو کنا اور در بهترین فلسفی عالم در لو بهترین ماستر جی دا کل تنخای پیاوزه غستا باولا ورځ خوښه مو تامین ته ختم مر شمال وطن کا څو کرا هغه زمانہ کې 6000 د ټولو نه زیاته تنخوا و د موليان او د 6000 تنخوا و 72000 د کار جوړې ده زمون پکا له 70000 ور کړې وي پدوه مورازه سبق و داسه کتاب وکولاو کړو یو دم و ریاض شغه زما په سی پاتې 2000 الکو تناظم تاواز کا نو لال ناظم سی ابتیاواز کا راغه ګا ګر 14 ته جی تاسو را جو زما غا 2000 روپې پاتې دي و چې دا پرټ ختم کې جی زبرد تر در کم و اندازه پرټ ختم را ختم را <تصفيق> <تصفيق> الله أكبر فبما رحمت من الله لنت لهم فسبب داغ الرحمت الله لنت لهم تنرم ديسابوتا ولو كنت فظا كتب سخجب غليظ القلب سخذ والا لن فض من حولك خارشب او دا استغفر چا پیر <applause> تا سره بيانوبياب درنه تلو گرچا پیر فف وانهم مافقا ود يتاو استغفر لهم بحنت طلب قد د پالا وشاورم في الامر او مشاورات کا ومشورہ کا ودے سر قرونو کے علامہ ما آلوسی روح المانکی وی وشاورہم فی الامر ابو بکر و عمر یاد ہے زیرایا سربا مشورہ کے اصحاب الرائے سربا مشورہ کے چھ سوک دا مشورے قابلی اگے سربا مشورہ کے چھ دا مشورے قابل نہیں اگے سربا گورے مشورہ ناکے دا سے زیبت زیب کی چھ تب ہم مولانا ادریس کان دیلوی معارف القران کې لیکي زما د بخاري استاد شیخ حسن جان شهید داغه د بخاري استاد مولانا ادریس کندلوی دان ورسا کشمیری شاګرته ادریس کندلوی سه ابوې دما مشوره بده چا سره کړیا صاحب را اول چې عقل کامل تجربه والا عقل کامل لری دوم دیندار او پاریزګار وي دوا دریم خیرخوا او همدردي مشوره باغه چاسکه چې ستا خیرخوا او همدردي بغض او عداوت والانه چې پزړه کې بغضې هغه څوک چې د مشوره وکړه زهر قاتل دي هلاك پدې دسه کله چې ستا خیرخوا سالورم چې کوم تم ور سره تما شوره کې چې پدې ټیم کې آغا په پریشانې کې مبتلا نهي اذان لا خپه ده او تر سره مشوره کې نو داګه عقل پزې نهي ټینشن کې نهي تدې نه په تو لګه د مليانو سره مشوره ته یو مليان ټینشن کې نه د نړۍ ټول دنیا ټینشن دګه ده بنزمداچه خود غرض نهي خود غرضه تا ته اره مشوره پهقدر کې چې ځان لپاره ترخز وي دسه قصرب مشوره نه کې نو وا شاورهم فل امر آی هاي دغصی پاتو ددن له يوصی پاتو والا مالک ان ابو بکر او عمر نه سوکې ده فایز اعظم تا کلا چتا قسطکه فتوکل علی الله نو بیا برو سکو په الله باندې تبلیغي جماعت علماء ارکار په مشورکه یو ځل یو استاد جیوالیو چا ورته چداو جوړ په مشورم هواده فایزا زمتا فتوکل علی الله کلا چ تقسک فتوکل علی الله بیا برو سکو په الله یو کار ته تقسک کانه مشوره نه باد په با الله پر هو سکو ان الله يحب المتوكلين الله خو خبر وسكون كي اي انصركم الله فلا غالب لكم وإن اي يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعد دا ازاله دا حسرت او دا مغلوبیت ما تو مدد کا استاس غالب او کپریگ دي تاسو دا مددنا و اي يخذلكم بترككم من المعونه کتا سو د مدد نا پریدی فمن الذی سوک دا غک سئنسرو کن من بعد چ مدد پک استاسو پس دا الله نا خزل اور سوا کول شرمند کو نود مدد مقابل دے نو ما ادبی الفاظو کے داوے کپریک دستا سو دا مددنا والا اللہ فلی توکل المومنون خاص پا اللہ دے پرو سکے مومنان وما کانا لنبی ای غلا ندی مناسب یو نبی دا پارا چاگا دے خیانتو کی غلول خیانت بحر محیط ویلے ان الغلول ماسیتن

اوې باز کا سانو بچې له په راغستې پوقا کړې په جماعت پورس هاوه چله بمبمبه आवाज کوي او دا ساله بما تاواز کوي یا رسول الله اغسني اېدا الله رسوله ما مدد مو اوې چا بغوا پوقا کړې هغه بمبمبه आवाज کوي او دې بارا تا وې یا رسول الله اغس دې اېدا الله رسوله ما مدد اوې چا بخرا پوقا کړې اوې اخبغ پل اواز کوي او دې بلاتو يا رسول الله ما وځب سنگه ما دادو کم چاګه سي خيانات کړه داګه په پوهګي سره د جرمه را روان و و مې يغلل ياتبه ما غلله يوم القيامه مسودا د قیامت پر ورځ به چا ډبل سي ټل را پوګا کړی خا او را خوشي به ارندونه پوي ټټ ټ بچشه آواز پا کئی یا رسول اللہ کس نے دا اللہ رسول مدد میں اکا سنگا مدد چاپا ٹینک را پوگا کڑے وہی چھے موتا میں مانو گاٹ بلڈنگ را پوگا کڑے آزان اللہ تعالی اللہ محفوظ و ساتھی بچے سمت وفاق معارف القرآن کې مفتش شفیصاب لیکل دي وې په سرکاري خزانه کې اغلا دا په حکم دو غلول کېدا دا وزیران صاحبان چې کنا وزیر اوقاف صاحب او نور سرکاري خزانون اغلا کې دا په حکم دو غلول کېدا یو بل خطرناقدر توم موته مېمانو وغو نه کلاوکې مارف القرآن کے مبتشفی سے وہی پا وقف مالونو کے غلا دام پا حکم دو غلول کے وقف مال من خود ان سبا وقف زان دا پارا شخصی مال گرزولے کا پا دیکھ غلا پا حکم دا غلول کے دا او سرکاری خزانوں کے غلا پا حکم دا غلول مولا چھ پا ممبر کینی دتا دا بل غلاڈے را خخکار پلا ورطا نختار دا دا خدای شان دے دا منک دا غم مرض دے سمت وفا کل نفس ما کا ثبت پہ با پورا ورکڑے شیار نفس تاگا چکے سب کڑے وهم لا یزلمون ظلم با پین شکے دے افا من اتبا ردوان اللہ کا منبا بسخت من اللہ آیا آگا کس تابیداری کڑی دا رضا منتیا دا اللہ پشان دا آگا کس دے چاکتا دے پا غزب دا اللہ او ٹھیکانے جانم دا او ڈیر بد زیدہ ورگر زیدو دے ہم دارا عند اللہ دے مختلف درجو جو والا دی پنیز دا اللہ واللہ بسویرم بی ما یاملون اللہ کا تن کے دے پاگا چی دے عمل کئی لقد من اللہ علی المومنین از باز پیم رسولا اظہار دا نعمت اللہ کئی خیانتنونا غلولنا دلانا فرمانونا زانو ساتے اللہ در باندے سمرہ انعامات کردی آخری زمانے پیغمبر تاسو ترہ دید تحقیق سارا احسان کرے اللہ پا مومنانو از با سپیم رسولا چرالے گلے دے پدے کے رسول من انپسیم ددے دا انفسونا من انپسیم بشرم مثلوہم بشر دے روح المانی سالورم جلد یوصل سوارلا سما صفا دیارلا سما 113 دوالی الدین ইরাکی کولن نقل کرے یوسارته نا تاسو ک چه پیغمبر باندته ایمان راول لو د پارا دا شرط ضرور دے چه تبو وچ دا بشر دے او عربی دے وَلْيُدِنِ الْعَرَبِيْنَ چا تا پوسوک چا په پیغمبر باندې دا ایمان را وړلو د پاره دا, دا شرط ضرور دی چا ته په وچ دا بشر دی او عربي دی اغه ورته وي او کې یو سړی وي چې اومینو بیرې صلات محمد الی جمیع الخلق زما ایمان دی چې محمد رسول الله رسول دی او ټول مخلوقات طلاله گله شوی هو الا ادري هل هو من البشر او من الملائکه خداره ته پتنشته چې بشر دې کا فرشتدا کپیره دې او عربي دې کا اجمي دې فلا شک کفی کفرې د دې سړی په کوفر کې شک نشته تاسو تا دومره پتنشته پیغمبر بشر دې کانه دې عربي دې کانه دې تدا خپل پیغمبر نه دومره نه خبر بشريت دا پیغمبر په نوصوص قطعی او ادله قطعیو قطعیه ثبوته او قطعیه الضلالت باند ثابت ده انکار ته کفر ده پدې کې ش شک ده حضور په شار ده قول انما انا مثلکم بشر مثلکم یوه اله محبوب او از تاسو پریشان بش رسول الله من بشر ده خو یوداسه بشر بدرس جهان کې ورته جن او بشر چرترس بدرس جهان کې ورته جن او بشر چرترس د حضور بشريت جدا ده محمد مصطفیه ت شمس او قمر چرترس انبر زلف او تې شام او سحر چرترسي رسول الله من بشر ده خو یوداسه بشر فدرس جہان کې ورته جنو بشری چارتره بشریته دا زما او ستاسو بشریته نه اعلا ده زو تا خبره کو ته خلینا تو کان اوز حضور با خبره کوله ته خلینا نور مبارک زما او ستاسو بدن خلاشه بدبو کوي د حضور بدن با خلاشه خوشبو به زما استاد بدن اینا پلیتا دا دا حضور دا بدن اینا پاکا دا زما استاد بدن اینا سکل حرام دی دا حضور دا بدن اینا عبدالیب ابن زبیر سکلی دا ورتویلی دی چه ستا پا بدن دا جانم اور حرام شا ستا بدن تا زما بدن ہی صدر دا را. ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں تیاز اس یخنے موسم حضور بیمارو م امتیاز پيولوخه کې کړهوي کټلام دي کي سارا غبي بيوسه حضور ورته ټوله مر باده ګړه کې درد ناراض دی وا جنا قاضورات در رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کم د حضور پاک سلام د بدن نو وتل دي بول مبارک نو پدې باندې جلال الدین سیوتی پال خاصص القبره کې مستقل بحث کړي چې دا پاک دي وليتنه اگر بدبو چرتا نہ دکھرے باشر دے کو اداس بشار سے باشر پدرس جہان کے ورطا جنو باشر چرتا کو بشریت مسلم دے نور ورتا تبیلے شوی دے دا پیتے بار دا وصف علم وصف دے عالم سپت دے نو علم یا وصف دے نورانی وصف دے د انسان سره متالع شي اغه انسان عالم شي د دې دامت بل دې چې دا انسان عالم سو نو اوس د بشريت نو وته ناه بشريت په خپل زيد او اغه سي پتا په خپل زيد از با صفیم رسولا قال چرال غله الله په خلکو کې رسول مَن أَنزَلَ دا دا عَلَيْهِمْ آيَاتِ تِلَاوَتِ كِتَابٌ دَالٌّ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ طَالِمٌ وَرَقِيْدَ الْكِتَابِ وَالدِّحْكَةِ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ أَغْرَقُوا دَخَلَ مَخْقَدَ رَسُولِنَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ پګومړایخ کارکه يا مخقده کتاب نه پګومړایخ کارکه من قبل یا من قبل الرسول یا من قبل القران اولما اصابتكم مصیبتن قد اصبتم مثلها حکمت د هزیمت احد او تشنے د منافقین او په دې کې ذکر کړي هر وخت چې اوراسه د تاسو ته یو مصیبت نو تاسو رسول او په مثال به صله ها دو چنده د مصیبت تاسو توہد کے اور اسے دا تاسو دو چند بدر کے دیتا رسول قل تو من ناہازا تاسوے دا دا صد و جنا قل ہوا من اندی انفسکم دا قل و دا و جنا. عمل دا و دا قل کردار قل کار دا و جنا. ان اللہ علا کل شین قدیر اللہ پارس قادر دے وما صحابکم یوم التقل جمان اگا چرسی کی تاسو تب اغا چلا سیدل تاسو ته پاګه ورو چمکا مخ شو دوه داله فب اذن الله فب تقدير الله دا دو الله په تقدير الله مقدره کړه و چې تاسو باقی بل دا ول یعلم المؤمنین دې دا پاره چې کار کې الله مؤمنن چې الله په خلکو توخی معلوم دی الله تا دا معنی باندې ک ول یعلم المؤمنین چې معلوم کې الله مو میں ول الله تا مؤمنان معلوم نه دی وليعلموا بمناادله يظهر شخار کی اللہ خلقته اخے چدا مومند او ګورا د سخت او د شهادت او د زخم نفسم د پیغمبر ملګرتیا نه درخه اولی عالم الذين نافقوا او شخار کی اللہ منافقان جہاد کے لوی آغا دغه عظمت او نہ خدا پر تا دا چ الله په منافق او مسلمان سرګند

دا مدینہ کو ستا سکلہ وطن دے د خپل کلی وطن دے پاوکه او دفاع عاشق غلام الاکان سے کم اس کم د خپل کلی دی پاوکه او دا ترجمه ابو سعود کلی دا تفسیر ابو سعود حنفی المسلک عالم دے خوا او د سلطنت عثمان یہ مفتی اعظم دے عثماني سلطنت او خلافت چه ده دا ات سو کال تقریبا چلے ده او پاګه مفتی اعظم پات شه ده ابو سعود لوی مفتی ده دار الفس پ مبارکه د ټولو نه بهترینه فتوا ده ابو سعود ده. اب جہاد جہاد دا و افضل ترين جهاد جهاد رواپزو د شیعاګانو سره ده د دې افضل ترين بل جادو او د دې یاد د څلور کل چ سوق شهید د دې مقابله کې چې شهید شي افضل ترين شهید اغم دا ترجمه کړو وې قالو لو نالم قتال لتبانکم ولده منافقانو کم پوي د پ جنگ نو من بس تاسو تابې داری کړوا موږ نه پوي ګو پ جنگ نو ک پوي د تاسو تابې او کومنګ پوی دینو تاسو په ځوابون پما شورې عمل کړو ځان سره بم بوتل هم للکفر د منافقان کفر تا یوم ازن پدی ورځ اقرب منهم للإيمان ډیر نسجیده د دین ایمان د منافقان پدی خبرو پکفر تا ډیر نسجیده د ایمان یقولون بیافائم و یفخلو ما غلص فی قلوبهم شددزلونو کنشتا والله اعلم بما يكتمون الله پوهدې پاکه سچ دې پټي الذین قالوا الاخوان اغاکسان چې ویل خپلورونو ته حال داده چې ناس ته لو اطاعونا کده زموږ تابعدار کړو ما قتلوا نبو وجل کیدل خپلور توایا مې ابو فدروا الانفسکم آن الموت دفق تدخلوا ظنوننا مرګ کرشته نه ولتاسون مريسه تاسو با نمرائی چھے تاسو اے کدیر منگ ساروے نبا مرکے دے حالان کے تاسو چھے مرشائی نو تاسو پا دنیا کے مرشائی پا موت تبعی نو لارے خراب شوئی قبر کے عذاب او شیدان چھے مرشائی قمرن دیا کجوان دی دی وَلَا تَحْسَبَنَ الَّذِينَ گُمَانْ مَكَوَ پَاغَ قَسَانُ قُتِلُوا فی سبیلِ اللہ چکتل کرشیوی دا اللہ پلار کے امواتن دمرو پدے با دمرو گمان نکے بل احیاء ان بل ہم احیاء ان بل کے دی جوان دی دی رین درب پیم یرزکون پنیز درب رزق ور کے دلے شی شہداؤ تا اللہ قرآن کی جوان دی دا جوان دی بس دا مرک سر پہ زائقہ دا سکل سر پہ اوسا کی مقصرہ اللہ رب العزت آگئی تا بل, بل جون ورد او اگا جون اعلا جون حیات و شہدہ پا عبارت و نصابت دے او حیات الانبیاء دا دینا پا دلالت و نصابت دے زکا فضیلت انبیاء پا شہداء و باندے او چتے و آلی باقی ما په حیات الانبیاء باندې دویما سي پارکه خبره کړې فارحین بما تاو مولا خوشالي کېدا شهیدان واغه سچ ورکړي دي الله د خپل فضلنا او د شهیدانو نور ملګري هغه د دین کار کوي دوی د التا خوشالي کې زیره کوي یاغه خدای هغه ملګري ممدد دین کار کوي التا قد نه تنشت کنه برزخ یا الله شکر دې چې دام د دن کار کې دې بم شي دام شي را بشي کوم نعمتونه چې تاسو ته ترلاسه کړی دا بدلیله و التابدنیتی نشته التاول بیا کو شالید شهیدان د خپل مل ګرو په دې کارونو خوشاله ویاستبشرونا زیر اخلب الذین دا اغا کسانو نه لملاقو بهم چې ندی رسیدل دې تمن قلبه مرستانه لا پیاوسته شو ورپسې ندی جنب یارا فدی او نبا کامچنی خوشال خوشا چي شيدا چاغي بم منکم کار کې مسروب, کار مسروب او اگې کې شيطان شلو زمونږ د عملګریم په مغه کار کې مسروب دي راځي خوشالې کې خو ژوندې دې پوي کې زکه خوشال دي يستبشرون بنعمت من الله زیرعقلی نعمت الله وفضل من الله په فضل وان الله لا يضيع اجر المؤمنين او يقينا الله نزایا کہ اجر دا مومنانو اللہ دا مومنانو اجر نزایا کہ اللذین استجابو للہ والرسول من بعد ما سابو ملقر للذین احسنو منہم واتقو اجر نازویم دا احدا دا غزو پورز مسلمانان چکلا دغاشل شهيدان په کې شو زخمیان په ګر جنګ چې ختم شو حضور صاحب او توی تاسو ټول خاموش غلي شه آغا طرف نه بوسوپیان غوډه وخت ته پوری ما نو را وړه د کافرو د فوج کمانډ کو آغا طرف نه بوسوپیان आवाज تاسو کے محمد سوکشت محمد در کے جو اندے دے شتا حضور میں چپ شے جواب نور بے آوازو کا چیزا محمد کو قتل شوے دے نو بیائی تا پوسو کا تاسو کے ابو بک کا رشتا حضور میں جواب نور بیائی تا پوسو کا تاسو کے عمر رشتا حضوره جواب مور ابو سپیان وه دا ټول ملشي به ختم شوځه حضرت عمره ټول ځان دي یا وازه واک قابو را نو واستبلہ ابو سپیان دې وخته پور ایمان نو را وړه ښا کاپرو هغه وخت خو فرق مراتب باندې پوي دا چد پیغمبر نقص مرتبہ د ابوبکر دا, دا. په فرق مراتب پوي دا چې پیغمبر نقص مرتبہ د ابوبکر دا, دا. ابوبکر نقص مرتبہ دو د دې زماني شي یغان الله د هلاکی سوار لا سوا کال اوسو سره په فرق مراتب نه دی پوي چې د پیغمبر په څیر مرتبہ د ابوبکر دا ابو سفيان پوي دا زکه आवाज دا اللہ حب. ابو سبیان زمنگ زمان ہو بل دے استاسو ہو بل نشتا ہو بل دا غی بوتو او دا لکا زمنگ دا بوت دا وجہ نمان زمنگ زمان مدد ہو شو کن حضور وے تاسو ارتوے لانا مولا و مولا لکم زمان اللہ دے استاسو دے استاسو نشتے دا مطلب چھے تاسو عبادت نکوے تاسو زمان ابو苏پیان پدی وخت کې وې وې ننظم را روان کال تا د کال په اوله میاشک په بدر کې په ملاوی ننظم بدر کې په ملاوی لا چلارس زې پوره مزالو ک التا سوچ والا غې چې دامن کم کارو شکسته غې کې راغې منگ لارو پکار داوا چھے بس ختم کرے نو واپس ایرا دوکڑا چھے رازا دلتا حضور تا خبر راگے حضور صحاب کرام تاوی سرد زخم و سرد دا گانا سا صحابہ تر دو سو پوری ہمرا الاسد مقام پوری راگلا ہمرا الاسد ابو سبیان خبر شو چھے دیکھو بیارا ہوا تل یار اوه پسخه اگته مو تکلیف ورکړي ځان لا پزور سره تکلیف ورکو پس واپس و ما کې تلال او پیرا ده دا آیات د حمرا الاول اسد بارک دي عام مفسرین و دغه واک او چا ویل دي چې ناګه چوي چې آئنده کال با په بدر کې ملاوي کو اگته بدر صغرا وې و دا د اگې بارک دي اصح دادا چی دادا غزو حمراء الاسد بارکی دی دا سغرا بدر سغرا بارکی ندی اللذین استجابو اگا کسان چی خبر من لی دا للہ دا اللہ و الرسول و دا رسول من بعد ما سابهم القر پس داگنا چی رسی دل ور تزخم للذین استجابو اگا خلقو دا پارا چی احسان کڑے خامال کڑی منم دا دینا واتقوا الله لا نريد لك اجر عظيم دے دار اجر دے لوہی الذين دعاك اسان دی قال لهم الناس ولد تخلق دانائم ابن مسعود راغلو یا ابو نعيم ان الناس قد جمعوا لكم يقينا خلقت اسوت تا جمع شو فخشوهم او پیغام راغ شابو سوبیان دے جمع شو بیاراز فزادهم ایمانا زیاد شدد ایمان فزادهم زادہ که زمر راجد دی, دی قول تا فزاد زیاد ک دی قول هم د صحابه تا ایمانا ایم چ خلق در ترا جمع شوی د دی, دی ایمان نورم مجبور وقالو حسبنا الله و و کافی د من تعالی و ان المل وکیل خکر ساز د ایمان ذاتی کې او کمی کی کنہ کی نہ آئے آئے پا دے باندے با مخ کے بیچر تا باسو کو تاسو کال تا شریف وائے کنا نو پا با بیا مستقل باس آتا مذاہب تاسو تمام اشکات کیوئے کنا کتاب و اس کا اگر تبزیل کو مبیا رحمت خپا کیگی گی اوے زرزر ترجمہ آسان در توبی ما یو مطلق ایمان دے یو ایمان مطلق دے مطلق ایمان کی زیادت راضی یو ایمان مطلق کی زیادت ناراضی بس مطلق ایمان کی زیادت راضی او ایمان مطلق کې زیادت ناراضه څه <laughs> پاک ده وک بیا بیا غنیمه ګنتا لګی کنه ایمان اصل کې تصدیق تا وې منلو تا وې نو منل یو شز ده بسیت دي اصل کې د دادا علما او اختلاف ده چې ایمان بسط یا مفرد ده یو شذ ده کوم مرکب ده ډېر شذ نه علماء احناف علماء احناف تا متکلمین دوی چې ایمان بسط ایمان مانلو ته یو شده ایمان کې زیادت او نقصان ناراض او علماء محدثین چې کوم دي هغه وی ایمان مرکب ده ایمان مانلو ته وی اقرار ته وی عمل ته وی نو کم خلق چې عمل په ایمان کې مستقل اجزا مانی اجزای حقيقي نو اعمال دا چا زیات دي دا چا کم دي نو ایمان دا چا زیات دي دا چا کم دي او بعضه خلک وایي چې دا اعمال اجزا نه دي دا شرائتی نو اجزاوس الا کو زیادت او کموال الی شراط صرف ایمان سر پہ مانل ہوتا وای چا سر پہ مانل دي نو داز ته کی کمی کی نا اگے کې چتا اعمال دي نو اعمال ذاتي کې کمي صحیح مسلته امام اعظم ابو حنیفه نا پدی کې دادې چې امام سبد کې خاموش پاتې دي نه دا ویلې چې ذاتي کې نه دا ویلې چې متقلمین از راتوی ایمان منلو تاوی نو منلو که زیاد تاو کم نشتا دا سوک چوی زیاد کم دا ایمان کے اعمال داخل ہوئی دا دا محدثین امرایا دا امام بقال مولاوی ایمان زیادی گی او کمی گی دا میں آم فہم خبرتا تو کرا اس پہ پوئی شوی تا اے دا منز دا روجہ دا حج دا فرائز دی و فرض د وقصبه دي يا شرطي يا ركني شرط, شرط چاته وي چې پرزي خدشي زنه خارجي او ركن دي ته وي چې پرزي په شي کې داخلي د دا دې مثال سره لکمونز مونز پرزي په مونز کې قرت فرض دي په مونز کې رکو فرض ده د قرت په مونز کې داخل دي او د رکو په مونز کې داخلا دا. ده نو دا رکوع او د اقرات رکن ده رکن دا هغه فرض اچ داخله دي او د دې منز د پارا او دس فرض ده او دس په منز کې داخل ده که بهر ده بهر ده نو دا او د سم فرض ده او رکوع فرض ده فرضیت د دوارو برابر ده خدایو پکې داخل ده فرض او دایو پکې بهر ده اوسه ده فرض ده نو دا اعمال سو کوئی ایمان کے داخل دین او رکو نے منی محدثین او دا اعمال متکلمین وای فرض دی خو ایمان کے داخل ندی باہر دی شرائط دی نو چسو کہ دا عمل شرائط گنی کانا اگر وای ایمان ذاتی کی کمی گنا اشراط ذاتی کی گنی او چسو کہ پکے داخل منی نو اگر وای ایمان ذاتی کی کمی او سمپو نه شوی فزادهم ایمانا زیاد کا دے وینا دے تا ایمان دا مزی خبر ادا دا دا چھے قرآن کے پناہ آیاتونو کے زیادت دا ایمان ذکر دے خو کموالے دا ایمان نہ دے ذکر پوئے گی چھے کم شای ایمان زیادت خو ذکر دے کموالے نہ دے ذکر احادیثو کے بخاری کے مسلم کے ترمیزی کے ابو داود کے چر تنشتہ چی ایمان زیادتے گئے یاو رواۃ ابن ماجہ کشتہ چې کمیږي نو د متکلمین به د زیادت بانا په قوت کئ زادههم ایمان زیات نه شمانا خویش یاو کويواله ده یاو زیاتواله ده کويواله پکې پیت کې راضی او زیاتواله په مقدار کې کم کې راضی یاو قویده او یاو زیاتته نو مقدار کے زيتوالے او قبیپہ کی قیمت کی زر روپے پاکستانے پتہ پا داد کے مقدار کے زیادتی دی خصل روپے ڈالر پو قوت کے د پاکستانونا زیادتی دی نو گے کے قوت تے کیفیت مضبوط دے او دے کے مقدار دے عدد زیاد

و فضل نو دا اللہ پا فضل لم یمسا سمسو نورا سے دلے دیتا تکلیف و تبا و ردوان اللہ و تابداری اکڑا دا اللہ دا رضا منتیا و زو فضل نظیم اللہ قاون دا فضل دے دلوی انما انما ذالکو شیطان یقینا دا شیطانو یو خوی فولیا یا رولی کول دا خپلو دوستانونا تاسو لارا تاسو دا خپلو ملگرونا یا فلا تقافوهم مجاری قید دینا وقافونی مانو یاری گے ان کنتم مومنین دا دا کا مومنانی آئی وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ دا حضور تا تسلیور کئی فمعاملہ دا منافقان و دا کفاروں کی ندخ پا کئی تالا راغا کسان چی جلتی کئی پا کے انہم لئی ازور اللہ <سؤال> شیاد دے ہر کی ضرر نشی ورکول <سؤال> اللہ تیز ضرر یورید اللہ اللہ یجعل لہم حزن فی الاخرہ واری اللہ چو نگر زی دے تب رکھ پاکرت کے ولہم عذاب و او دے دا پار عذاب دے لوئی ان اللہ دی نشتر او القفر بل ایمان اگا دے کفر پا مقابلہ ایمان کے لا یزور اللہ شیا ہر کے zarar نشی ور کول اللہ تئی zarar دا اشترا الکفر بالایمان دا دینا مراد منافقین دی ولہم عذاب الیم دے دا پارا عذاب دے دردناک ولا یا سبن الذین کفروا انما نملی لهم خَيْرٌ چدابهتر دې د دې دوه قانونو د پاړه د ګماننه الله مهلت ورکړ تریا وخت ده د پاړه چې د ګناونو نورم زیات شاکرت کې بعد الله پکړ کې راش انما نملی لهم مهلت ورکو دتال ازدادوا اسبن چې زیاته شد د ګنا او له ماذاب موهین او د پاړه عذاب دې دردناک موهین اهانت ولا سپکون کې اس حکمت ذکر کئی اللہ دا شدائد و رات لو دا تکلیفات اللہ والی راولی اللہ وی دا پلیت دا پاکو نا جوداش تکلیفات راشنو اللہ پاکی تمیز کئی پاک جدا کی پلیت تی جدا کی پلیت, پلیت رستا پاتی ما کان اللہ لی ازر المومنین ندی اللہ چپریک دے مومنان علامہ پا اغا انتو ملے پا کم حال چھے تاس ہو یہی ٹول گڑ وڈ دی پتہ نہ لگی مخلص سوک دے منافق سوک دے نیک سوک دے بد سوک دے مومن سوک دے او غیر مومن سوک دے پدی حال منپلی دے حتی تردی یمیز الخبیس من الطویب چی جی جدا کی پلید دا پاکنا وما کان اللہ لیتلیاکم علی الغیب او نذ الله چې خبر در کې تاسو تطب غيب او لكن الله يشتبي من رسول لكن الله ورکه د خپل رسولان نه ميه شاسوږ چوغاري الله رسولان ورکه اوغاري فيوحي الیه ويخبره ببعض المغيبات بيزاوي وي وه هو التوكي او د بعض المغيبات خبرو ده نبرلی حضرت المغاب استدلال کوي مونږه دا غیب تعریف داده چا سبب سارا نه حاصل وه سبب ده هوا سبب ده عقل سبب ده د سبب نه غیر چه حاصلی داده دا الله علم ده علم غیب دا مخلوق تا یو دم را وړ زوی نشی ثابتونه او کوم چې پاس بابو مې لاودي په وحي مې لاودي په هواس مې لاودي په خپل مې لاودي غيب لوګه وي دي غيب لوګمې مې لاودي خلقو تعالی خود نه چلای اوخه او غيب پات نه شو کوه شو په لغت کې هغه تغيب وي لشي فامنوا بالله ورسوله ایمان راوړې پالاو پر پا رسولانو

شو ور کړې دي الله دې تامين فضلې د خپل فضلنا هو خير لهم چې دا به تر دې دتا کمال چې الله دتا ور کړې دي او دې پدین نه لګای نو دې دې تا ګمانونه کې چې دا به تر دې ابه تل نه دي به تر هغه دې چې تا دا الله پدین او لګاو بل هو شر لهم بلکې دا شر دې دتا دې دا, دا پاره آیې سیتوقو نا ما بخلو به یوم القیامه زرد د د غړ تا بواچولې شي اغاچ شومتیا کده پاغه باندې قیامت پورس قیامت پورس باور تا د د مال غړکه واچولې حدیث د بخاری ده شجاع اقرا یو گنجې مارپته جوړشي او اغا په د د غر چاپر غړکه بتاوی او ټک باور کوي او وی باور ته انا مالکا انا کنزوکا زستا غا معلوم زستا خزانو چې تا دنیا کې جمع کول سيتوقو نو ما بخيلو به نو دا الله په دین مال اوله غوي مال به قیمتي شي او کته وخت ختم بشي نوبل او رضبط تمرد او د مال بدر نه پاتي ميراث چته ختمه کې دا خانده چې دا الله په دین دا مال ختم او اصم دنيا ټوله الله ته پاتي ولله ميراث السماوات والارض الله ته پاتي کې دل د اسمانونو او د زمکه دي اخري وارث الله دي الله وارث په پسونو کې لیکلي الله نبي وارث و بازو پکې اوس لیکلې دی وایي چې الی وارث الله یازو بل ولله میراث السماوات ولله مقدمه ول خاصه الله دا, دا پاره پاتکه دل دا اسمانونو دسب کی دي اخری وارث الله دې بل څوک نشته پاتکه دل دا الله دا پاره ار سب الله ته پات ول او بما تا مالون خبر اللہ پاگا مالو چتا سے کوئی خبردار دے لقد سمع اللہ قول اللذین قالو ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء دا بیان دا گستاخی دا یہودو کئی ولی علا دا سکورا دا بیان دا گستاخی دا یہودو دے مخ کے دبخ المزمت کا اس یہود یادے چہ دا بخیلان دی او ان اللہ فقیر ونہنو غنیا دا پیغمبر چہ موږ نا دا غواړي الله تو ور کے منزل الذ یقرذ اللہ قرض او سوق با اللہ تقرض ور کے صدقے غواړي او اذا اللہ تقرض وللہ غریب تے س چہ موږ نا غواړو موږ مالدار یو چہ موږ نا اللہ غواړي نو دا گستاخی با یہود کولا دا د بخیل سړی دغه ګستاخی لقد سمع الله تحقیق سرا اور دل د الله قول الذين كفروا ونا د کافرانو چې وای ان الله فقیر یقینا الله غریب دی و نحن اغنیا او منګ سنكتب ما قالوا زرد لکھوا گا چھ دی ویلی دی سکے پس حائف دا اعمال دا دی کے الله ويمنگلیکو معنا زمنگ پرشتې لیکي کانا مودا الله فرشتې دی الله ځانته نسبته وقتلهم الانبیا او جلدد الانبیا الربا غیر ده حقنا داملو چې د انبیا او جلد اادل انبیا کو دا خبره خو د خبر پیغمبر د زمانه يهودو کړه دا چې ان الله فقیر ونحن عقب او وجنه د انبياو خو د پیغمبر د زمانه يهودونو د کړه اغه ډېر پخواني کړه دا نو دای والي ور سره و الله وي چې زه د دې دا, دا خبر هم نه کوم د دې دا, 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 دا وجل د انبياو په کې پوېګه پد يهودو با د خپل مشرانو دغه عادتونه چې انبيای وجلي دابه په فخر یا دول او خوشالۍ اظهار په پېکو چا منگا خلق کیوں منگ دا پیغمبرانو خاطر نہ دے کرے منگ پیغمبرانو اجلی دا پکسو نو رضا بالقتل قتل دے رزا بالکفر کفر دے و قتلهم الانبیاء قرطبیوی و رضاؤهم بالقتل دا دے رضا منتیا پا قتل باندے دا غبم اللہ لکی نو رضا منتیا پا قتل قتل دے دیو جنہ کله دما کیو شي نو پاغه باز خلک خوشا و خوشو مړه نو چې چا دما کړه دا کنا او هغه څومره ګناګار دی دا چې څوکې خوشو دی په راززه دی ول سره ګمره ګناګار دې کړه ډېر احتیاط پکا دې دا چا په قتل دا چا په و جذلو دا چا په تخریب رضامنتیا هغه سره برابر ګناکه شریک دې

حتای اتیا نا بی قربان خلق وی و خوې بد بهانه بي سيار د بد خوې د طاره باندې دی, دی دا يهود بد خوونه او بد خصلتونه نو زه بهانه لري و من ترغه پورې ایمان نه راولې من نا لاوا داغسته دا چې دا هغه پیغمبر خبر بماني چې هغه مالک نعمت راوړي او میدان کې کی کیک دی او اسمان ناراش شو وي الله ورتو هغه پیغمبران کو تاسو لاره لوتاسو کو هغه موجلې امو د کما مانلې دي نو خو بد بهانه بسیار د بد هو ډېر پانی دغم په هغه کا سان چوای یقینا الله لوځغسته زمنګنا چې بان و نراوډه په یو رسول تر دې چراوړې مونږ تا قرباني مال غنیمت تاکول هنار اخره ګلاره اور

تا کې سارا د ډډیوو پیغمبرانو تکذیب شوه استانه وړاندې دی خلکو ډډیوو پیغمبرانو تذر د چا په خلصوک د رغژن کې کېنا جاوب بالبينات راغلي وغه پیغمبران په واضح دلایل او زبور او کتاب المنیر او د نسیت په خبرو په کتاب را نه کون کې الله پیغمبر ته ته مخه پکې دا انکار کوي کنه چرتابزي اخر به ملکیږي ماته برازي کل نفس ذائقه الموت هر نفس سکون کې د مرګ دې مرګ ذائقه ده خالص اکل دي ورپسې حیات برزخی ده الوه خستجوان ده دا قدرت دهریو عقیده ده چې په مرګ سره 1.5 ختم شي کان لوټه ته جوړ شي نه مرګ سره دا ژوند ختمي کې بل ژوند شروع کی اغه ژوند د دینه اعلى دی کُل نَفْس انزائقه الموت هر نفس سکون کې د مرګ دی و انما توفاونا اجورکم یوملقیامه او تاکې کړه پورا بدر کوله ستاسو تاسو تاسو د قیامت پورا فمن زو زہ ان النار څوک چلر کله ستو اورا و ادخل الجنه او داخل کله جنت تا فقد فاز د کامیاب دی

لا توبوا لنا في اموالكم وانفسكم ازمایلکیږهبا ازمایخ بوکړې شپتا سباندې په مالونو استادو کې او پزانونو والا تسمعوا وخاماخه اوره بد هغه کا سالونه چور کړې شوی کتاب استادونو وړاندې او د مشرکانو نه اذن کسر ویناګان بدلړي بدرت بدر پسوي وين تصبروا کا تاسو صبر کو او تتقوا الله نه ریږي نظم المور دادا ہمت کارو نہ دی مزم العمور دی لو کارون دی ہمت والا وہ اسکلین اوت الکتاب اس مزمت علی کتابو کے چاہے پل کتاب کے متحرک کرے اخپل کتاب پٹکڑے دے اخپل کتاب شا تک و اخپل کتاب کے تغیر و تبدیل راوس کله چاغسته او پوخ لوز الله داګه کسانو نه چور کړه شوه کتاب چخا ما خا واضح بیان بکوي د دې کتاب خلقوتا لتبیننه له الناس واضحه بیان نه وي ولا تقمونه او پټوي بینا فنفزه ورذ لو د خلقدا کتاب و رازورم شا قانون رستا علما و درو زرو او بوبې لیکا د رخم او په کپڑا کې تا و عمل په نه کو نو شاته غرزو الله او شاته غرزو زکه عمل په نو واشترو بي سمنن قليلا اغستد په ايواز لك فبه سما يشتورون بعده اچ داخل کي اخلي اي اي ابو هرره رضي الله تعالى عنه يوزل غوسش خلقو کي بي قدري پیداش وا نو خلقو تیوے وی قسم دے کد اللہ پا کتاب کے دا آیات نوے لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ ما حدستو حد کم قسم دے ما بتاسو تا یو حدیث نوے بیان کر خود اللہ کتاب کے دا دی چا اللہ کم علم در کرے دے نو دا بخلقو تا بیان موسنا دے احمد کے حدیث دے چا ته چا الله علم ورکا او د د خپل علم خلق ته بیان نکا پټه کا ال جماعه یوم القیامت پہ لو جام مینا نات قیامت پورزغو اور تدور واګیو واچول علم چه علم کای د علم نا پسبدا علم نورو تارا صحیح بیانای با پمکم سان دا پخدا چه خما قدر سنک ودا دی وجه کوله توبیننه لن بیانه به ولا تکتمونو پټه به ماته دل تا ملاقات تا علماء راش درس یا رب درس نکوه ګران کار ده وګه ګران کار طالب علم کړه سد پاره ده چې درس نکې مدرس شاده علم خلق او تا اورا سوا و ما اس قسم تا ا زورو نشته دو هزارنو کې زما والد څخه ابو وفات نه هغه نه پس نه ما باندې دا زورو چې شابه طبقه ما خاطر درس کې نه لا پس د محتمم زورو نه لا پس د ناظم زورو نه لا پس دلته د سر د پاسو سوق دا سی چې درس یې اونګه هر کال ما و و عطا ته پرټاګسي تر پاروس کال پورې عطا بهږي فکسل اعظم تاریاوی بجې درس مکمل تم ولې زما زړه نه کیږي چې خوب وکم زما زړه نه کیږي چې بس مړ کومه ته مېماني او د وکی دا به ویا ویا نه وې چاندې کوي مونږب نشي ثابتونه سوچم چې مونږ چاندو ته ګرځېدل دا الله د دین درس مو کړې ده الحمدلله لا تَبَيِّنُهُ لِلنَّاسِ لا تَبَيِّنُهُ لِلنَّاسِ وَلا تَكْتُمُونَ پټاوې بین خلق تبارس علم با کې خلق تبارس دا علم دا مقصد دا مقصد نه دی چې بس او کو ماپوس کا او کو پریک دا امه تبا پیغام راسه خلق تبا دا تر نو ار قال الحمد لله درس تدریس اغه وځه غنه بو جلا باندې دا زبردست نه و د عبادت خپل طرف دوېمادر تاجې مخ خبرو کم کانا داړلو ایمان وغواړي روزانه پد ما وړا دوره شروع کړه درې میاشت او روزانه یې صاف سارا روزانه یې صاف سارا درې درې سالور سالور بیانونو تا ما خلګواري او ما ټیم نو ورک ار بیان کې چکمه مالک نن 10000 روپې خلق ورغې نو روزانه 40000 30000 روپې د ټما پره خوده دا او زد در اوسکو ګنې داما ته روزانه میلاوي کې چې زمما نیما ګرن ته بیان کوم خلق روټې مراباندې خرچې مراباندې زت مراکې پیسې مراکې لپاره کې رازم خدا پر एकदम درس خلق ومنتونا وکړه استادان شيوخ الحديث غیره تشپارصو کولو واسطه چمګلا ټېب راکان دا اوس جماعت ترجمه شروع کړه 25 پروګرامات ما پرې خاوډه 25 پروګرامات 10000 پور کڅوشوي ا او دغه کته دا د دې سپنه نعمت په تور ویم چموږ دا الله د دین د پاره د خو یاندا چازلکه د پماده زبردستوچته داوکه یا مال سوګلتا تنګارا کې چتاو او بل پرځ کومږ د پاره کول خو بل مولي سپ تبو مې ویلو چالو کا تکا و زبادا پروګرامونو لزم د دی واجه کو لتو بین النحو للناس ولا تقمونا بیانے بے خلقو تا پٹے بے التم بیان کاؤ خواہی کیاو قسم تا بیال کے لالچ رازی او دا دا لالچ نا پاس پاک خالص دا اللہ رب رب رزت دا رزت دا من دنیا پر خو دا نو دنیا راتا الحمدللہ را غلم دا دا ٹولو نے خخرو خسکو دا ٹولو نے خیزت دے الحمدللہ دا با پر دی علی با رازی. او چوار پسې شوي داده سي پليتا دنيا دومره پد استړې کې کنه که تا ته بیا راغل نو ا داده را پليتا دنيا چوار پسې شوي بیا د استړې کوي پرېګه دا بیا بارازي نو بوهر له سره به غوسه شوي تاسو سره به قدر داده غا زمانه خبر دي اوس دي زمانه کې بمنګ سوال خلق او تب منت کې سوال با کې وڅه طریقه خلق او تدین راسه خلقو د دنیا خواندا غسته دي د مزو چرچو خواندي غسته دي دا, دا خواندي غسته نه دي چې ولدا والی بیا بدلتا نهست په خو په طریقه په دین راسه ابو راهسه په هغه وخت کې دا آیات نه وي ما په چا ټک نه وي او خلق دې کړه یاو زاله بازار کې وې 10 ول دلته مال جمع کوې جومات کې د حضور میراث تقسیمې خلکو را منډ کې آسانه کارته سبا دلته تدریس وو دوسه وو ګل 12 تا باندې ورو چالوګو جومات کې سم نو خلکو ورته سپین ګیره عالمې د پیغمبر صحابي داسه څوک کې دلته کو سم نو وې کینه کې نظر تا حدیث بیانوم دغه پیغمبر میراث ده د تقسیمې د پیغمبر میراث او مال او دولت نو لا تسبن الذين غمان مكوا پاګه کسانو يفرحون چه خوشاليږي بما اتو پاګه کارو نو چه دې کړي دي ويحبون او خخ کني ايحمدو چه سيپتوش بما پاګه لم يا پالو چه نه دي کړي يهود بايو کار کړي نو هو چه زمون په سيپتوش او دا دا آیات دا غ خلقو د پاره موعد ده عالم نه ده چه ځان عالم سرګند ده شایخ نه ده ځان شایخ سرګندې صوفي او پیر نه ده ځان صوفي او پیر سرګندې ويهبونا ايحمدو بما لم يفعلوا خوخ کاني چې صفات او شي په هغه سره چا غي کړي نه دي عارف بالله نه ده خو قائداع چې ما تخلق عارف بالله موقام اعلی نه ده خو قائداع چې ما تخلق د موقام اعلی فلا تا سبنم گمان مکا و پدی بی مفازت من الازاب دا بچک دلو دا عذاب نا ولا هم عذاب نلیم دا دا پار عذاب دا دردنا ولی اللہ ملک السماوات اللہ دا پار باچی دا اسمانونو دزبکی دا واللہ والا کل شین قدیر اللہ پار سا قادر دے, دے